د لوی وبخون کې خدای په سپېڅلي نامه سلام سهار مو په خیر. خدای دې وکړي چې خپل سهار مو پیل کړی وي او په دې هیله چې روغ رمټ اوسئ. زه بلال مشلم او تاسو د شمشاد تلویزیون څخه د روڼ سهار خپرونه ګورئ. نن بیا زه یو ځل ستاسو د کورنو کوربه یم د دوو ساعتونو لپاره. هیله ده تر پایه راسره ملتیا وکړي. د هر ورځ په څیر نن مو بیا هم په خپرونه کې ډېر مهم او جالب موضوعات راخیستي چې ډېر قدرمند مېلمانه هم لرو چې په هغو باندې به خبرې وکړو. خدای وکړي تر پایه راسره ملتیا وکړي. نن تقریبا د اونۍ پای دی، چهارشنبه ورځ ده. خدای دې وکړي چې دغه هفته مو ډېر لاسته راوړنو څخه ډکه وي او ډېر هغه څه چې تاسو اهداف درلودل، هغه څه چې تاسو یې موخه درلودله، هغه مو لاسته راوړي. خدای دې وکړي چې دغه نننۍ ورځ هم هغه کارونه چې تاسو څخه پاتې دي په دې اونۍ کې هغه پای ته ورسوي. سبا هم یو ورځ لرو. خدای دې وکړي چې په نن او سبا کې هغه کارونه چې تاسو غوښتل په دغه اونۍ کې پای ته ورسوي، هغه پای ته ورسوي. عموما موږ تاسو کله چې د اونۍ پای ته رسیږو کوشش کوو هغه کارونه مو چې په دغه اونۍ کې پیل کړي دي غواړو چې هغه پای ته ورسو. ځکه د اونۍ پای کې موږ غواړو چې خپل ټول کارونه پای ته ورسو. ځکه بیا د جمعې ورځ وي، د جمعې ورځ موږ غواړو چې آرام اوسو، ذهن مو آرام اوسي، زړه مو آرام اوسي. که چېرې ستاسو کارونه په نیمایي کې پاسي نو طبیعي ده چې د جمعې ورځ یو ډول داسې سمه نه تېرېږي. ځکه تاسو وایئ چې والله کارونه مې پاتې د شنبې ورځ ته، نو کوشش وکړئ چې تاسو نن او سبا کې دغه ټول کارونه خپل پای ته ورسوي تر څو اونۍ مو ډېره ښایسته اوسېږي او د اونۍ پای مو ډېر ښایسته اوسېږي. همدارنګه د جمعې ورځ مو ډېره ښه ورځ وي. ځکه د جمعې په ورځ باندې زیاتره موږ تاسو غواړو چې خپلو خپلوانو کره ولاړ شو، خپلو دوستانو سره کینو. نو که چېرته ستاسو کارونه په نیمایي کې پاتې شي، نو طبیعي ده ستاسو هغه څه رقم چې غواړي د اونۍ د پای څخه یا د جمعې ورځ څخه خوند واخلي هغه څه نشي کولی. خدای دې وکړي چې هغه کارونه چې تاسو پرون نه دي ترسره کړي، مثبت کارونه البته، خدای دې وکړي چې هغه نن ترسره کړي او خپل هغه ټول موخې چې تاسو یې لرئ هغو ته ځاننه ورسوي. خدای دې وکړي چې سهار مو ډېر ښه پیل کړی وي. ځکه په سهار کې چې موږ تاسو ښه پیل ولرو، طبیعي ده چې زموږ ټوله ورځ ډېره ښه تېرېږي. خدای دې وکړي تاسو هم د هغو ډلو د هغه خلکو له ډلې څخه اوسېږي چې دغه کارونه مو په ښه ډول باندې ترسره کړي. قدرمن لیدونکو، نن په خپرونه کې لکه څنګه چې ما یادونه کړه، په ډېرو مهم موضوعاتو باندې غږېږم. یو موضوع دا ده چې موږ څنګه کولی شو په ښه ډول سره درس زده کړو. زیاتره ځوانان که موږ او تاسو وګورو، هغوی یو رقم فکرې بې ځایه اوسي، فکرې پر ځای نه اوسېږي. هغوی وایي چې والله موږ درس نه شو زده کولی، که څه هم هغوی ډېرې خواري کوي، خو بیا هم هغه درس څه رقم چې ضرور دغسې نه شي زده کول. نن په همدغه موضوع باندې زه تم کېږم دلته، ځکه درس زده کول ډېر مهم دي. ځکه که چېرته موږ تاسو ښه تعلیم وکړو، ښه درس زده کړو، نو طبیعي ده چې موږ تاسو به ښې لاسته راوړنې هم ولرو. نو خدای دې وکړي چې تر پایه راسره ملتیا وکړي او دغه مهم ټکي چې ما راخیستي دي په دو باندې هم تاسو فکر وکړئ او دا هم په خپل ژوند کې عملي کړئ تر څو درس مو په اسانۍ سره او په ډېر ښه ډول سره زده شي. ځینې نقطې شته دي، ځینې ټکي شته دي چې په هغو باندې موږ تاسو که فکر وکړو، نو طبیعي ده چې موږ به په ډېر ښه ډول سره درس زده کړو. یو د هغو څخه دا ده چې اول راځو دې ته چې موږ څنګه کولی شو عواملو باندې ځان پوه کړو. لومړی دا چې ځینې عوامل شته چې موږ تاسو که هغه په خپل ژوند کې دا هغه عوامل لري کو، نو طبیعي ده چې موږ به په ډېر ښه ډول سره درس زده کړو. ځکه دا ډېر زیاته مهمه ده که تاسو غواړئ په آینده کې ډېرې زیاتې لاسته راوړنې ولرئ، نو طبیعي ده چې تاسو باید ډېر زیات درس وایئ. هغه درسونه چې تاسو وایئ هغه باید زده کړئ. داسې نه وي چې په آسانۍ سره زده کړئ، په آسانۍ سره بېرته د یاد وځي. لکه ایزي کم ایزي ګو، څومره چې په آسانۍ سره تاسو کوم څه زده کوئ موږ نو په آسانۍ سره د یاد وځي. ځکه دا یو ډول همداسې قانون جوړ شوی دی، اسانه شی په اسانه ډول زده کېږي، خو بیا هغه په هماغه اسانه ډول باندې له ذهن څخه هم وځي. نو ځینې عوامل شته دي چې موږ او تاسو که هغه په پام کې ونیسو، نو موږ او تاسو کولی شو چې په ډېر ښه ډول سره درس زده کړو. لومړی عامل دا دی چې موږ نشو کولی درس په سم ډول باندې زده کړو، هغه ګناهونه دي. ځینې ګناهونه شته دي چې موږ او تاسو هغه په روزمره ډول باندې له بده مرغه باید ووایم چې هغه پام کې نه نیسو او هغه همدغسې په ورځني ډول باندې تکرارو، نو طبیعي ده چې موږ او تاسو ذهن به کمزوری شي. ځینې ګناهونه شته دي چې موږ او تاسو هغه ذهن مو یو ډول مخشوش کیږي، ذهن مو یو ډول کمزوری کیږي په هغه سره. نو خدای دې وکړي چې دغه ګناهونه چې تاسو په ورځني ډول یا موږ او تاسو په ورځني ډول باندې تکرارو، د هغو مخه ونیسي، هم به مو الله تعالی راضي کړی وي، هم به مو ذهن آرام اوسي. دا ګناه داسې یو شی ده چې کله موږ او تاسو هغه ترسره کوو، نو طبیعي ده چې موږ او تاسو ذهن یو ډول نارامه اوسي د هغه سره. ځکه ذهن نن موږ او تاسو نارامه اوسېږو. ځینې خلک شاید اوس ووایي چې شاید کفار هم وي چې هغوی ډېر ښه درس زده کوي، خو بیا هم هغوی کفار دي، ګناهونه هم کوي، بیا هم ښه درس زده کوي. هغه خو هماغسې لوی شوي دي. موږ او تاسو خو مسلمانان یو، الحمدلله عقیدې مو پاکې دي. موږ او تاسو سره شیطان دی. که چېرته موږ او تاسو دغه ګناهونه په روزمره ډول باندې تکرارو، نو طبیعي ده چې موږ او تاسو ذهن یو ډول نارامه وي، ذهن باندې مو یو ډول بوج وي. ځکه موږ او تاسو ته معلومیږي چې موږ او تاسو دغه ګناه ترسره کوو او نشو کولی چې هغه ذهن مو خوشحاله وساتو. نو کوشش وکړئ چې هغه ګناهونه چې تاسو په ورځني ډول باندې ترسره کوئ، دغه څخه د هغو مخه ونیسئ. ځکه الله تعالی به مو هم راضي کړی وي. د ګناهونو نه ترسره کول نیکبختي ده، هغه هم په دې دنیا کې او هم په دې دنیا کې. نو کوشش
وکړي چې هیڅکله ګناهونه مه ترسره کوئ تر څو ذهن او زړه مو ارامه پاتې شي. همدارنګه بل دا ده چې د تحلیل هدف او مفهوم څخه پرته یو څه زده کول. ځینې خلک دي چې هغوی چې کله درس زده کوي لکه په میخانیک ډول باندې صرف حفظي کوي یا یادی کوي، نه داسې باید ونه شي. یو قرآن عظیم الشان ده چې موږ تاسو هغه باید په حفظي ډول باندې څه رقم چې ده هغسې باید زده کړو. همدارنګه د هغه په مفهوم باندې که چېرته پوه شئ نو هغه به مو هیڅکله د یاده ونه وځي. ځینې قاریان شته دي چې هغوی که موږ تاسو ګورو که هغوی چېرته تکرار ونه کړي ګردان ونه کړي نو د قرآن عظیم الشان یې د یاده وځي. هغه پر دې دلیل یې دا ده چې هغوی په مفهوم باندې زیاتره قاریان که مثلا وګورو هغوی صرف تلاوت کوي په قرآن عظیم الشان په حفظ باندې ټول وخت تیر کړی وي نو هغوی په مفهوم او تحلیل باندې نه پوهېږي. نو هماغه ده چې هغوی ګردان ته هم ضرورت لري، ډېر زیات تکرار کوي. خو که چېرته زما په اند باندې هغوی تحلیل سره دغه زده کړي، د مفهوم سره زده کړي، د معنا سره زده کړي، نو هېڅکله به د یاده ونه وځي. که د یاده وځي ډېر په سخته به د یاده وځي. نو تاسو هم کوشش وکړئ کله چې درس زده کوي عادي درس د قرآن عظیم الشان نه پرته نور درسونه چې دي که تاسو هغه زده کوئ نو کوشش وکړئ د تحلیل سره زده کړئ، د مفهوم سره زده کړئ، د هدف سره زده کړئ. کوشش ډېر زیات وکړئ چې هغه رقم چې تاسو ته تا په کتاب کې لیکل شوی هماغه سه مزده کوي. کوشش دا وکړئ چې اول په مفهوم باندې ځان پوه کړئ، هدف باندې ځان پوه کړئ چې زه هدف لري، تحلیل یې کوي ځان سره چې که زه دا چېرته زده کړم نو څه ښېګڼې به ولري، څه یعنی ما سره په آینده کې څه مرسته کولی شي. په دغو موضوعاتو باندې ډېر زیات فکر وکړئ، وروسته د هغه څخه کوشش وکړئ چې دغه شیان بیا زده کړئ. که تاسو غواړئ چې درس مو ښه زده شي لومړی په تحلیل باندې ځان پوه کړئ، په هدف او موخو باندې ځان پوه کړئ، همدارنګه په مفهوم باندې هم ځان پوه کړئ. بعد هغه څخه به هېڅکله ستاسو څخه دغه کوم درس مو چې زده کړی دا مو د یاده نه وځي. همدارنګه موږ تاسو باید ووایو هغه خلک چې په مفهوم او تحلیل او هدف سره یو څه زده کوي د هغوی فکر ډېر زیات پراخ وي، ډېر ښه فکرونه لري، ډېر ښې نظریې لري، ډېر ښه داسې خلکو ته ډېر ښه نظریې ورکوي، ډېر ښه آیډیاز ورسره وي. نو کوشش وکړئ چې د مفهوم هدف او تحلیل څخه پرته کوم څه مه زده کوي، ځکه هغه بې معنا وي، بېرته مو زر د یاده وځي. دا څه معنی چې تاسو یو کتاب ټول د حفظي زده کوئ او په هدف او مفهوم باندې نه پوهېږئ. سبا ته چې څوک تاسو نه پوښتنه کوي نو طبیعي ده چې هغه به مو زده وي، خو که یو څه وخت بعد موږ او تاسو نه پوښتنه وشي نو موږ او تاسو نشو کولی هغه جواب بېرته ورکړو، ځکه هدف تحلیل او مفهوم مو نه وي زده. نو کوشش وکړئ چې کله چې څه زده کوئ نو د هدف مفهوم او تحلیل سره یو ځای او ګډ زده کوئ. همدارنګه په ورځني ډول درس نه ویل که موږ او تاسو وګورو بل لامل یې دا دی چې که موږ او تاسو فکر وکړو زیاتره خلک او ځوانان دي چې هغوی د امتحان په شپو کې راجګیږي درس وایي، یا هم په هغه وخت کې درس وایي چې وخت ډېر ضیق وي، وخت ډېر نږدې وي، یا مثلا دوه ورځې یا درې ورځې ورته وي ټول کتاب ته کینې موږ دوه ورځو کې زده کوي. صحیح ده، ځینې خلک شته دي هغوی به دا زده کولی وشي، امتحان ته به آمادګي ونیسي، خو د هدف او مفهوم او تحلیل نه پرته زده کوي. هغوی به ونشي کولی چې دغه ډېر وخت په خپل ذهن کې وساتي، ځکه که تاسو فکر کړی وي زیاتره خلک چې هغوی یو څه زده کوي زر زده کوي خو بیا زر هم د یاده وځي، ځکه هغوی هدف تحلیل او مفهوم باندې نه وي پوه شوي. نو کوشش دا وکړئ چې همیش یو څه چې زده کوئ هغه په ورځني ډول باندې زده کړئ. ځانته یو تقسیم اوقات جوړ کړئ. تاسو مثلا د امتحان ته یو هفته پاتې کیږي، تاسو هره شپه 15 ساعته 6 ساعته درس وایئ، طبیعي ده ټولې وایي. نو خو تاسو کوشش وکړئ چې په ورځني ډول باندې کله چې سمستر پیلېږي یا صنف پیلېږي یا هم کوم داسې یو صنف چې تاسو هغه کې زده کړه کوئ هغه پیلېږي، نو کوشش وکړئ چې د هغه پیل څخه نیم ساعت 30 دقیقې یو ساعت هغه ته وخت ورکړئ، تر څو په آهسته آهسته ډول ورځنی ډول باندې همداسې سټپ بای سټپ پورټ په پورټ زده کړئ. نو دا به ډېر ښه وي چې یعنی هغه مو د یاده نه وځي. نو کوشش وکړئ چې داسې زده کړه وکړئ چې هغه مو د یاده ونه وځي، او په یو ورځ دوه ورځو کې زده کړه هغه زما په اند باندې مناسبه نه ده، ځکه هغه مو ډېر زر د یاده وځي. همدارنګه بل ډېر زیات عوامل دي چې موږ او تاسو هغه نشو کولی، ځکه موږ او تاسو زیاتره وخت چې کله ذهن مو ارامه نه وي، ځای هوسا نه وي، ځای ارامه نه وي، نو موږ او تاسو نشو کولی هغه په اسانۍ ډول باندې زده کړو. نو کوشش وکړئ چې داسې درس کې داسې ځای کې درس ووایئ چې هغه ارام وسي. دغو ټکو ته راځم. اوس راځو په علاج باندې غږیږو چې څنګه کولی شو موږ ښه زده کړه وکړو. په دې باندې پوه شولو چې عوامل یې څه دي چې موږ درس په اسانۍ سره نشو زده کولی، ځکه ګناهونه دي، موږ ګناهونو مخنیوی باید وکړو، تحلیل او مفهوم سره یې باید زده کړو. همدارنګه هره ورځ باندې باید هره ورځ درس نه ویل، دا عوامل دي چې موږ او تاسو نشو کولی درس په سم ډول باندې زده کړو. اوس راځو علاج چې څنګه کولی شو چې درس په ښه ډول باندې زده کړو، ځکه درس ډېر زیات مهم
مهم دی که موږ تاسو درس وایو تعلیم وکړو نو موږ تاسو په آینده کې ډیر لاس سره ورنیو ولرو زیاتره خلک موږ تاسو ګورو چې غو ډیر ښه تعلیم کړی دی ډیر ښه درس ویل دی هماغه دی چې دی ډیر زیات لاس سره ورن لري نو تاسو هم کو کوشش کوئ چې په دې هڅه کې اوسئ چې په آینده کې ډیر لاس سره ورنیو ولرئ هغه موخې چې تاسو لري هغه ته ځان ورسوي نو کوشش وکړئ چې دغه ټکی په پام کې ونیسئ ترڅو درس مو په ښه ډول باندې زده شي همدارنګه علاج اوس راځو په علاج باندې غږیږو هغه خلک چې موږ تاسو ګورو په خپل شاوخوا کې یا هم په ټولنه ګورو چې هغه ډیر با تقوا دي ډیر پرهیزګار دي نو طبیعي ده هغه ذهن ډیر زیات کار کوي دا باید له یادونه باسو هغه خلک چې با تقوا دي د ګناهونو مخه نیسي یا هم ګناهونه نه کوي هغوی واقعا ډیر با تقوا دي او ذهنونه ډیر زیات آرام وي ځکه هغوی یو ډول ډار نه لري یو ډول وسوسه نه لري دا خو حقیقي خبره ده چې موږ تاسو باید همیش په هر حالت کې په خوښۍ کې په غم کې باید د الله څخه ډار ولرو ځکه هغه واقعي ذات دی هماغه ذات دی چې موږ تاسو یعنی کړه وړه برابر وي هماغه ذات دی چې موږ تاسو ته خوښي راکوي نو کوشش وکړئ چې با تقوا اوسیږي پرهیزګار اوسیږي الله تعالی ذکر وکړي نو ذهن به مو ډیر زیات پراخ اوسیږي ذهن به مو ډیر زیات آرام اوسیږي که موږ تاسو ګورو هغه خلک چې قران کریم قران عظیم شان په حفظ زده دی قاریان دی هغه ډیر پراخ ذهن لري ډیر ښه کولای شي او څه په اسانۍ ډول باندې زده کړي نو دا لومړی علاج و چې په دغه باندې باید تاسو ډیر فکر وکړئ ډیر تمرکز پې وکړئ تر څو درس مو په اسانۍ ډول باندې زده شي په درمل لیدونکو د دې په اړه به نور مهم ټکي هم لرم زه په هغه باندې به هم خبرې وکم خو د خبرونې په دې برخه کې ورزو دی ورځ انزور ماده دی په ګډه ګورو لمن سره اوسه
بیا هم خر اغلاس قدرمن لیدونکو هغه لیدونکو چې موږ سره اوس اوس یو ځای شوی دی هغه هم ډیر سهار په خیر وي. د کابل د اسمایي د غره انځورونه مو ولیدل، ډیر ښایسته انځورونه ول. خدای دې وکړي چې همدغسې آرامه اوسي کابل، همدغسې ښایسته اوسیږي کابل، نه تنها یوازې کابل بلکې ټول افغانستان همدغسې آرامه اوسي، په امن کې ژوند، په سوله کې ژوند ډیر خوند لري. قدرمن لیدونکو مخکې په دې باندې وغږېدلم چې څنګه کولی شو موږ درس په ښه ډول باندې زده کړو. لومړی موضوع دا وه عواملو باندې اول وغږېدلو چې څنګه کولی شو، یعنی کوم عوامل دي چې موږ نشو کولی درس سم زده کړو. هغه اولو عوامل باندې وغږېدلو، کوشش کړئ هغه عوامل څخه ځان وساتئ تر څو وکولی شئ په صحیح ډول باندې درس زده کړئ. بیا راغلو دې ته چې علاج یې څنګه دی، یعنی څنګه کولی شو په ښه ډول سره درس زده کړو. لومړی دا و چې همیش باتقوا اوسئ، پرهیزګاره اوسئ، ځکه باتقوا او پرهیزګاره خلک چې دي هغوی پراخ ذهن لري، آرام ذهن لري، ځکه د الله تعالی څخه ویره هم لري او د هغو څخه د هغه ګناهونه چې دوی ته د دوی ذهن خرابوي هغو څخه یعنی هغه نه ترسره کوي. او بله موضوع دا ده چې ډیر زیات مهمه ده دعا کول. زیاتره خلک موږ تاسو ګورو ډیر زیات کوشش کوي، با تقوا هم وي، پرهیزګار هم وي، خو بیا هم نشي کولی یو څه په صحیح ډول باندې در یو څه په صحیح ډول باندې زده کړي. نو هغوی دې کوشش وکړي یا موږ تاسو به ټول کوشش وکړو چې موږ تاسو د الله تعالی څخه دا وغواړو چې موږ ذهن پراخه کړي، موږ یوازینی همغه ذات دی چې موږ ته قوت راکولی شي. نو دا هم ډیره ښه ده چې موږ تاسو د الله تعالی څخه وغواړو په هر لمانځه څخه وروسته زما ذهن پراخه کړي، ما ذهنیت ډیر کړي. نو دا هم ډیره ښه خبر ده چې ډیره ښه لاره ده چې تاسو ذهن پراخه کیږي او تاسو کولی شئ یو څه په اسانۍ ډول باندې زده کړئ. نو دا ډیر زیات مهم ده چې دغه ټکي تاسو پام کې ونیسئ، ځکه پرهیزګاري او الله تعالی ته دعا کول دا ډیر زیات مهم دي. یوازینی شی چې موږ تاسو تقدیر بدلوي هغه دعا ده. په دعا سره موږ تاسو کولی شو حتی خپل تقدیر بدل کړو. نو کوشش وکړئ چې هیڅکله دعا مه هیروئ، د ځان په اړه، د ټولنې په اړه، د مور او پلار په اړه، د خپلو خپلوانو په اړه. وایي د یو مسلمان دعا د بل مسلمان په حق کې قبلیږي. نو کوشش وکړئ چې تاسو هم دعا وکړئ خپل خپلوانو ته، خپلو دوستانو ته، خپلو ملګرو ته، او د ځان په اړه هم دعا وکړئ، ځان ته هم یو څه د الله تعالی څخه وغواړئ تر څو تاسو په آینده کې کامیاب او هغه موخې چې لرئ هغه ته ورسیږئ. بله مهم موضوع دا د اذکار کول. زیاتره خلک موږ تاسو وګورو هغوی هیڅکله اذکار نه کوي. صحیح ده، یو ډول ساتیری به هم کوي، یو ډول لوبې به هم کوي، یو ډول د دې لپاره چې آرام اوسي، ډیر څه به هغوی ترسره کوي خو اذکار نه وایي. اذکار ویل هغه دي چې موږ تاسو ذهن پراخوي، همیش موږ تاسو په دې هغه کې اوسو، په دې فکر کې اوسو چې الله تعالی موږ تاسو ویني. نو اذکار کول ډیر زیات مهم دي. کوشش وکړئ چې اذکار وکړئ، اذکار وایي. دې پر ځای چې تاسو په لار باندې روان یاستئ نور فکرونه کوئ، د هغه پر ځای تاسو اذکار وایي، تسبیح راواخلئ. که تسبیح نه وي لاسونه شته دي، بندونه شته دي، په دو باندې تاسو کولی شئ چې اذکار وایي تر څو فکر مو پراخه شي. دغه مهم نقاط دي د اسلام له نظره چې تاسو ذهن پراخوي او تاسو کولی شئ چې په آینده کې ډیر څه زده کړئ او ډیر ښه یو څه په اسانۍ ډول باندې زده کړئ. همدارنګه بل موضوع دا ده، خپل ورځني درسونه پیل کړئ او د همدغه نن څخه کوشش وکړئ چې خپل درسونه پیل کړئ تر څو تاسو وکولی شئ یو څه په ښه ډول باندې زده کړئ. که تاسو خپل ورځني درسونه پرېږدئ او د امتحان شپو ته او یا هم د امتحان ورځو ته پنځه شپږ ورځې ورته ورکړئ او هغه کې درسونه وي، تاسو نشئ کولی چې یو څه سم زده کړئ. نو کوشش وکړئ چې خپل درسونه په ورځني شکل باندې وایي، نیم ساعت ورته ورکړئ، شل دقیقې ورته ورکړئ، د سبا درس ځان سره یو ځل تکرار کړئ، صرف د مخې نه یو ځل ووایئ. نو طبیعي ده چې تاسو به یو ډول مفکوره، یو ډول آیډیا، یو ډول فکر به مو په ذهن کې وي او تاسو کولی شئ یو څه په آسانۍ ډول باندې زده کړئ. همدارنګه زه باید ووایم چې له بده مرغه ځینې ځوانان شته دي چې هغوی په عادي ورځو کې درس نه وایي، ټول وخت فیسبوک ته ورکړئ، ټول وخت انټرنیټ ته ورکړئ، ټول وخت فلمونو ته ورکړئ. صحیح ده، فیسبوک ته هم وخت ورکړئ، فلمونو ته هم وخت ورکړئ، یو ډول ساتیری ته هم وخت ورکړئ، خو درس ته هم وخت ورکړئ، ځکه څلیرش ساعتونه دي. دا تاسو باید داسې وویشئ که چېرته محصل یاست یا متعلم یاست یا شاګرد یاستئ، نو کوشش وکړئ دغه خپل څلیرش ساعته وخت داسې وویشئ چې تاسو هر څه ته پکې وخت ورکړی وي. داسې فکر وکړئ چې موږ تاسو اته ساعته خوب کوو. اته ساعته خوب د انسان لپاره کامل دی، یعنی کولی شي په اته ساعتو کې د هغو خوب پوره شي. دغه بیخي ډېر زیات خوب جن وي، لکه زمونږ پروډیوسر ناصری غوندې، نو هغه نه ساعته خوب پوره کیږي. نو نه ساعتونو کې نو طبیعي ده چې خوب پوره کیږي او تاسو کولی شئ بعد هغه څخه په آرامه ذهن باندې یعنی راپورته سئ د خوب څخه. نو بعد هغه څخه څلور ساعته یا درې ساعته تاسو یو ډول لوبې ته ورکړئ، یو ډول ساتیری ته ورکړئ چې تاسو مثلا په هغه کې فیسبوک راولئ، تاسو په هغه کې مثلا فلم ګورئ، هغه راولئ، په کې هم جم ته ځئ، تمرین ته
ته ځي دا یو څلور ساعته ورکړي دا کې دوله ساعته اته ساعته تاسو یا دوله ساعته نور کې تاسو سکوي دوله ساعته کې شپږ ساعته یا پنځه ساعته تاسو فکر وکړي چې پانتون ته ځي یا هم مکتب ته ځي یا هم کورس یو بل چیرته شپږ ساعته یا اوه ساعته پنځه ساعته پاتې شول په پنځه ساعتو کې دغه تاسو پنځه څلور ساعتونه نور چې دي یا پنځه ساعته نور هم تاسو مثلا ډوډۍ خورئ چای خورئ او یا هم کوم بل څه هغو ته ورکوئ نیم ساعت یو ساعت تاسو هره شپه درس ووایئ طبیعي ده چې تاسو به ډیر څه زده کوئ ډیر داسې څه به زده کوئ چې یعنی تاسو یې فکر هم نشئ کولی مطالعې ته وخت ورکوئ نیم ساعت یو ساعت مطالعې ته ورکوئ یو ساعت خپلو درسونو ته ورکوئ نیم ساعت بهرنۍ مطالعې ته ورکوئ یو نیم ساعت یعنی دوویشت نیم ساعتونو کې یا دوویشت ساعتونو کې تاسو هر څه کولی شئ لوبې کولی شئ ساتیري پکې کولی شئ همدارنګه فیسبوک کتلی شئ انټرنیټ کتلی شئ فلمونه کتلی شئ پکې یعنی هر څه کولی شئ نو کوشش وکړئ چې خپل وخت مو داسې مدیریت کړئ چې تاسو وکولی شئ په هغه کې ډیر څه زده کړئ همدارنګه ډیرې زیاتې لاسته راوړنې ولرئ او بل وروستۍ موضوع دا ده چې په هغه باندې باید زه خبرې وکړم په داسې وخت کې درس ویل چې ګیډه خالي وي کوشش وکړئ چې داسې وخت کې تاسو درس ووایئ چې هغه وخت کې ګیډه خالي وي عموما چې کله موږ او تاسو ګورو زیاتره خلک یا وجه کله د شپې ډوډۍ وخوري نو کینی درسته نه داسې مه کوئ ځکه هضمي سیستم چې کله فعال اوسیږي کله چې تاسو ډوډۍ وخوري معده مو ډکه اوسیږي نو هغوی په هضمي سیستم خپل کار شروع کوي نو په ده کې د عصبي سیستم هم یو ډول په هغو کې مصروف اوسیږي نو په هغه وخت کې تاسو نشئ کولی یو څه په صحیح ډول باندې زده کړئ نو کوشش وکړئ چې په داسې وخت کې چې تاسو درس زده کړئ چې هغه وخت کې ستاسو ګیډه خالي وي او تاسو یو ډول وږي اوسیږي لکه په سهار کې داسې نه وي چې تاسو بیخي ډېر وږي اوسئ ټول فکر به مو لوږه کې وي ټول فکر به مو ډوډۍ ته وي نو تاسو نشئ کولی چې یو څه په صحیح ډول باندې زده کړئ نو کوشش وکړئ په داسې وخت کې درس ووایئ چې ګیډه مو یو څه خالي وي نه ډېر وږي اوسئ نه ډېر ماړه اوسیږي لکه سهار او مازیګر ډیر ښه وخت دی زده کړې لپاره له بده مرغه سهار خو موږ او تاسو ګورو خلک درس ویل خو له بده مرغه مازیګر بیا خلک هیڅ درس نه وایي ځکه هغوی وایي چې والله یو مازیګر لرم مازیګر کې باید زه خپلو دوستانو سره کینم یا هم لوبه وکړم نو صحیح ده یو بل وخت کې ملګرو څنګه لاړ سه یو بل وخت کې دوستانو سره کینه یو بل وخت کې لوبې وکړه خو یا هم یو بل وخت کې تمرین ته لاړ سه مازیګر په وخت کې وشو کې چې تاسو زده کړه وکړئ درس وایي ځکه ډیر ښه وخت دی سهار او مازیګر هغه وختونه چې تاسو کولی شئ ډیر څه پکې زده کړئ او وروستۍ موضوع دا ده چې کله هم چې تاسو غواړئ یو څه زده کړئ په آرام ځای کې کینئ ځکه که غواړئ تاسو یو څه په ښه ډول باندې زده کړئ نو په آرام ځای کې کینئ داسې ځای کې کینئ چې هغه کې هغلته مو سترګې په هر څه باندې ونه لګېږي یا تلویزیون باندې ونه لګېږي یا په فلم باندې ونه لګېږي یا هم په داسې کړنو باندې چې هغلته خلک لوبې کوي نو کوشش وکړئ دغه څخه ځان وساتئ همدارنګه په داسې ځایونو کې کینئ چې هغلته ستاسو غږونه ډېر څه وانوري ډېر غږونه وانوري ځکه غږونه خپله یو ډول مزاحمت کوي او نشي کولی چې تاسو نشئ کولی چې یو څه په صحیح ډول باندې زده کړئ نو دغه هغه مهم ټکي ول چې تاسو کولی د دې په مراتبولو سره دغه په عملي کولو سره تاسو درس په صحیح ډول باندې زده کړئ ځینې خلک شته دي دا موضوع ما ځکه انتخاب کړه بیګا یو چا وویل چې فیسبوک کې موږ هم فیسبوک استعمالو طبیعي ده ټول خلک یې استعمالوي خو دومره وخت باید ورکړي چې هغه یعنی د کار یېونه باسي نو بیګا ما فیسبوک کته چې فیسبوک یو چا پوسټ کړو چې یو څه نشم کولای په صحیح ډول باندې زده کړم نو ما هم دا موضوع راواخیستل مال رضا په همدې موضوع باندې به معلومات راغونډ کړم او لیدونکو ته به وایم ځکه زیاتره ځوانان شته دي زیاتره خلک شته دي چې هغه د دې په لټه کې چې څنګه کولی شي دوی په صحیح ډول باندې درس زده کړي او بل ګوګل لرو موږ تاسو انټرنیټ لرو اوس د انټرنیټ نړۍ ده تاسو کولی شئ ډیر زیاتره معلومات د هغه څخه لاسته راوړي البته د هر سړي تر استعمال پورې فرق کوي ځینې خلک په یو ډول استعمالوي ځینې خلک په بل ډول باندې استعمالوي نو کوشش وکړئ چې تاسو هم خپل انټرنیټ خپل وخت داسې استعمال کړئ چې د هغه څخه استفاده وکړئ د هغه څخه ګټه واخلئ قدرمن لیدونکو خبرونه دوام لري د خبرونه په دې برخه کې ورزو خیر راپور چمتو دی په ګډه ګورو لمنګ سره اوسه خیر راپور ډیرو قدرمنو لیدونکو سلامونه ولې خلیم منه پرې هلم شروع او خوشاله بسته ډیرو قدرمنو لیدونکو لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ په کابل کې او ورځ تر بلې په یخېدو ده نو د لرګو او زغالو تارتیا ډیر لیدل کېږي چې مر روان ده نو نن راغلی چې د لرګو او د زغالو په اړه یو خیر راپور چمتو کو تاسو لپاره وګورو چې قیمتونه لوړ شوې دي په تیر کال پرتله او ټیټ شوې دي نو نن ورځ خیر راپور هم سره تر پایه وګورئ
ډیرو قدرمنو لیدونکو بل ګران دوست مو تر څنګ ولاړ دی، تبرګی مو سره دی، دغلته په چوفروشۍ کې لرګي ماتې نو دوی سره م خبرې اترې کوو. سلام رو جوړې جوړې تکړه ته خیر ډیره مننه. دا ځای مو خپل دی؟ نه، لرګي ماتې. ها، خروار په څو ماتوي؟ خره سره شل، یو سره شل به څو خروار لرګي مات کې چې ته به ځان ته یو خروار لرګي اخیستلی شي. نه کېږي، ورځې وړې دي، یو خروار یو نیم خروار لرګي ورځې ماتې دوه ورځې یو خروار. ها، نو ته چې یو میاشکارو کې نه ځان ته به کولی شو خروار لرګي واخلې؟ یا دوه کال کې نشو پوره کوی ته نو بیا ژمی کې څه کوی؟ بس تکلیف دی تېروي، لرګي نه اخلې بیخي. بس اخلې کومه پرښه یوسو لږ څه گزاره کور کې وو. ښه، د دغه ځای مالک خو به درسره کومک کوي که نه؟ نه، چېرته کوي؟ راضي نه دغه مالک؟ نه نه، هغه بیخي مونږ ګورو نه. نشته دلته؟ نه دلته نشته. یعنې تا تر اوسه لیدلی هم نه دی او راضي هم ته نه یې؟ نه نه. مسالله دې ورحمېږي، تاسو نه ډېره مننه. ډېرو قدرمنو لیدونکو، لکه څنګه چې مې مخکې تاسو ته وویل چې نن راغلی یو د لرګو او زغال د قیمتونو په اړه راغلی یو، ته د ګران دوستانو سره خبرې اترې ولرو، ګورو چې قیمتونه لوړ شوي دي او کټه شوي دي. ګران دوست مو تر څنګ ولاړ دی، دا مو همدغلته د لرګو یو ټال لري، یعنې چې فروشي لري، خبرې اترې سره کوو. سلام ورور جوړې. جوړې، خیر. ډېره مننه. څومره وخت کېږي تاسو دلته لرګي خرڅوئ؟ دا دوه کاله کېږي لرګي خرڅوم. دوه کاله کېږي لرګي. څه کال نسبت د تېر کال نه ارزانه شوي که قیمته شوي؟ ارزانه دي. تېر کال قیمت خروار په څو او څه کال په څو دي؟ پروسه کال 5000 تنیم زرا ان لا ضرورت او خطل سا کال لاخه خلار غاو نیم زرا او شپګ نیم زرا د مختلف مختلف ان ارزانه شوی دي. او ارزانه د دې دلیل په څه ده؟ کورونه نشته نو کاروبار نشته نو قلبی کار نه ستي خلک واز به خي خراب شوی ده. څه فکر کوي اوس خلاصه مینه درغله ک جمی تلګ وخت پات شي جمی راشي لرګي به قیمته شي کردانه؟ یاره نو چې داسې بیکاري وي نو پندق زیبه ودرېږي نو که کاروبار لږ ورسره شلو لرګي قیمتېږي. ښه، او د زغالو قیمتونه څنګه دي؟ ارزانه شوي که قیمته شوي؟ زغال 8000 او نیم زره خروار ده، تن چې دا هغه 2000 10000 ده. یعنې هغه ارزانه شوي؟ هغه هر شی ارزان دي، بیکاری وجه هر شی ارزان دي، او نور وړه غوړي دار چې دي هغه نه بایه کېږي. قیمته شوي؟ هغه قیمته شوي دي. تاسو نه ډېره مننه. ژوندی دی. ډیرو قدرمنو لیدونکو، ګران دوست په زرنج کې لرګي بار کړی و، روانو دا چیرته روانو دو سره خبره اترې وکړو. سلام بیادر، خوب استی؟ سیادنان خیراتی به سلامت. کجا روان بودی؟ چوبه کجا میبردی؟ چوبه چیز میبردیم، کارتنو. خب چند میبرد تا کارتنو؟ تا کارتنو 200 روپا. پیسه تیل میبرای؟ پیسه تیل هم نمیبرای، یک لیتر تیل 75 روپا شده. و چی کنیم دیگه؟ کار نکنیم نمیشه، اگر چیز کنیم دیگه تاوان میکنیم دیگه، مجبور هستیم که کارا بکنیم. خود چوب خریدی؟ خودم چوب نخریدیم تا بنازه. چی وقت میخری بخیر؟ برف بزنه یک دره پیسه کاروبار شوه که باز بگیریم. تیل که تو قیمت باشه فکر نکنم پیسه چوب برای. چوب برای مشکل است دیگه. بیا خدا میره بانه که چی میشه بخیر. روز چند پیره میکنی؟ در روز یک پیره دو پیره میشه. حالا چرا مردم کم یا چوب میخرن؟ یا زرنجا زیاد شده؟ زرنجا هم زیاد است، موتر هم زیاد است. هر کدام نصیبش میگیره، یکی به موتر میبره، یکی به زرنج میبره، یکی کار میکنه، یکی نمیکنه. کاروبار چوب دیگه شروع شده، مردم میای میخرن. شروع شده میخرن. زیاد میخرن. میخرن. دم یک زرن چند خروار چوب برده میشه؟ یک خروار یک تون. دو خروار خونه میشه؟ نه، دو خروار نمیشه. برو یا خداوند رحم کنه که تو هم چوب بخیر بخری، سلامت باشی. تشکر از شما، تشکر. ډیرو قدرمنو لیدونکو، ګران دوست چې تاسو په تصویر کې ګورئ، دغلته د ډبرو سکاره یا د زغال سنگ خرڅوي. نو دوی سره خبره اترې کوو د زغالو د قیمت په اړه. سلام بیادر، خوب استی؟ بخیر استی جانی جان، بخیر استی. سلامت زنده باشی. څو رس قیمتای زغال؟ قیمتای زغال خوبه، بد نیست. نسبت به پارسال ارزان است یا قیمت؟ نه، نسبت به پارسال قیمت است، ولی فعلا قیمت شده؟ ها، قیمت. چرا قیمت شده؟ ولی بفهم که تیل قیمت قیمتیه که نمیدونم چی یا بس قیمت است. زغال زیاد فروش داره یا چوب؟ چوب زیاد فروش داره.
مردم که یک خروار چوب میخره بود 50 سرکس دغال میخره جاف نمیخره 50 دغال میخره جاف نمیخره بود یک خروار چقدر میمونه برای شما غریبی نداره خروار 50 روپیه 60 روپیه بالای 100 روپیه بالا نمیمونه دغال خیلی کاربرش کم است خامست کاربر بالا قیمت هم است قیمت هم است جوتر مردم بود از دغال سنگ میترسن نمیخرم گنگس میکنم از چی میکنه خو کار مردم است که کسایی که بالا نسته و نمیکنه کسایی که نسته و نمیسته نگه یه مگر کم نشه و رست اگر کم مردم عملی میشه متاد میشه برش نه اون کم نسته متاد چی میشه دیگه یام آتش بزن چوبم کنه دیگه خدا چی متاد یام آتش بزن چوبم نه بوزی کم گنگس میکنه دم گنگس شد نمیدن ما رو کنم کنه دیگه چی خو تو خیلی متاد زغال شدی سلامت باشی و خیر باشی خانو ډیرو قدرمن لیدونکو دا زموږ د نن ورځې خیر راپور چې ستاسو سره نه حضور ته مې د لرګو او د زغال د قیمتونو په اړه وړاندې کړ نو تر بل لاپوره پورې تاسو په لویو بخوندو خدای سپارم الله مو مل شي بیا هم ښه راغلاست قدرمن لیدونکو د خپرونې لومړۍ برخه ده د خپرونې په دې برخه کې لکه څرنګه چې ما یادونه وکړه ډېر قدرمن میلمانه لرو همدارنګه ډېر مهم او جالب موضوعات دي چې په هغو باندې خبرې کوو نو د خپرونې په دې برخه کې راسره قاري صاحب خالد خان ذهین په خپرونه کې میلمه دی چې د کلو او بانډو کې په د تعلیمي ستونزو باندې خبرې کوو چې څه ستونزې لري د ښار په پرتله باندې زیاتره کلو کې موږ او تاسو وګورو تعلیمي مراکز یو څه کمزوري دي همدارنګه د تعلیم کچه هم یو څه کمزوري ده څنګه کولی شو چې دغه مراکز قوي کړو او څنګه کولی شو چې دغو او د ښار د کومه هغه چې ده یعنې په یو رقم اوسي او په ښارونو کې هم چې څه رقم تعلیم کچه ده هماغسې په کلو او بانډو کې موسي هیله ده تر پایه راسره ملتیا وکړي قاري صاحب ستړي مسې سلامونه احترامات مشتر صاحب تاسو ته او تاسو د شمشاد تلویزیون کارکونکو همکارانو ته او په همدې ډول اوریدونکو لیدونکو ته په دې هیله چې ښه او نیکمرغه سهار یې پیل کړی مننه قاري صاحب خدای دې وکړي چې تاسو هم ښایسته سهار پیل کړی قاري صاحب راځي نن د خپل خپرونه په یو تلاوت باندې شروع تاسو قاري هم یاستې یو ښایسته تلاوت راته وکړي چې د ورځ مو ښایسته تیرسي انشاءالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض حونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما صدق الله العظيم سبحان الله جزاكم الله ډیر ښه ښه قاری صاحب راځو خپل موضوع ته راځو دې ته چې وګورو چې په کلو او بانډو کې تعلیمي کچا څه ډول ده او کومې ستونزې لري مشعل صاحب که چېرته موږ د تعلیم او د پوهې په ډګر کې وګورو چې نن نړۍ کوم پرمختګ کړی دی هغه د علم او د پوهې پر بنسټ دی او هغه مسلک هغه چیز هلته دی بهتر وړ ګرځي هلته افرادو ته یو ګټه رسولی شي چې کله دغه مسلک دغه پوهه د مذهبي احکاماتو سره کوم ټکر ونه لري او همدا لامل دی چې زموږ اسلام یو داسې یو روحانه دین دی چې نه یوازې دا چې په دې کې حقوق الله حقوق العباد بیان شوي دي او په دې کې موږ ته دغه بیان شوي دي چې موږ د ګمراهۍ څخه وژغوري بلکې د پاندغه اسلام کې د انسانانو لپاره د پرمختګ یو لوی راز پروت دی لکه څرنګه چې موږ تیر تاریخ ته وګورو
یونان یو وخت کې د پوهې مرکز وو او دا د پرمختګ یو مرکز وو یونان. په دې کې داسې پوهانو لکه افلاطون، سقراط، ارسطو چې د دوی د پوهې راج نن په ټولې نړۍ باندې پروت دی او د دوی د اثارو څخه نن ټوله نړۍ چې کومه هغه ګټه اخیستلی شي او د دوی د کتابونو څخه. نو د هغه څخه وروسته چې کله په اسلامي نړۍ کې په جزیرۃ العرب کې د اسلام ریښې خپرې شولې، نو په دې کې چې کومه دی په اسلامي هغه کې غټ غټ علما را پیدا شول، نو همدغه لامل دی چې دغه پوهې بنسټ د اسلام له نظره هم زیات پرمختګ وکړلو. نو د دې همخې زه ویلی شم چې د محصلینو د زده کوونکو هغه یوه زیاترین ستونزه چې په اوس وخت کې حس کیږي، مخکې له دې نه چې زه د محصلینو هغه اقتصادي بشري ستونزو ته راشم، لومړی خبره باید دغه وکړم چې په نننی وخت کې چې د محصلینو د زده کوونکو یوه غټه ستونزه ده، هغه ستونزه دغه ده چې عموما په بانډو په کلو کې تعبیر کیږي، هغه د ټیکنالوژي او د اسلام ترمنځ د معاصر چې کومه زده کړه ده او عصري علوم دي د هغوی ترمنځ هغه ربط کټ کول دي. همدغه لامل شوی دی چې زموږ په ټولنو کې په همدې ډول په بانډو کې زیات محصلین زیات زده کوونکي دوی ته دا خوند نه ورکوي چې دوی زده کړه وکړي، ځکه چې دوی همدغه مفکرینو د دوی په اذهانو کې د دوی په ذهنونو کې یوه مفکوره اچولې ده چې تر څو دوی عصري هغه نه کړي علوم حاصل نه کړي، نو همدغه لامل ده چې دوی د علومو څخه شاته پاتې شوي دي او خصوصا په کله او بانډو کې دغه خبره زیات تحقیقي کنه. که چېرته موږ اوس پام وکړو اسلام خو یو داسې دین دی چې هغه نه یوازې دا چې په نور احکامات حکم کړی دی، بلکې د علم په ډګر کې لومړنی وحی چې راغلی دی اقرا بسم ربک الذی خلق، لومړنی هغه چې کومه دی هغه په هغه شوی دی په اقرا باندې شروع شوی دی. نو په دې کې موږ ته د خپله د علم او پوهې یو اهمیت بیانېږي، نو په دې اساس باندې چې دوی د اسلام او د عصري علومو ترمنځ یو واټن رامنځته کوي دا دوی په کوم اساس باندې کوي؟ په دوی کې هم ځینې په دې اندي چې ګواکې د عصري علوم چې دي دغه عصري علوم دا یوازې د مادي لاسته راوړلو لپاره دي او دغه هیڅ اجر او ثواب په دې باندې په دنیا کې نشته. نو دوی ته موږ دغه او بل په دوی کې ځینې داسې خلک دي چې هغوی وایي چې دا علم خپله په دوه قسمه دی، یو علمي مقصود دی یو علمي محصول دی. همدا خلک وایي چې دغه صرف د علم چې کومه دی دا محصول دی او د دغه محصول علم چې کومه دی د دغه په واسطه صرف د دنیا هغه مادي کومې لاسته راوړنې د هغه کیږي، بلکې په دې باندې اجر او ثواب نشته دی. خو خدای تعالی د دوی دغه کومه کړنه چې کومه دی دا دوی رضایي خپل زمون خوږ محمد صلی الله علیه وسلم هغه خپل فرمایلی دي چې هر هغه څوک چې په نیک نیت سره د خدمت کولو په نیت باندې یو کار سره رسوي دا دوی ته په عبادت کې حسابيږي، نه یوازې دا چې دوی اجر او ثواب ځای شي. او بل خپل په قران کریم کې الله پاک د لسمې سپاره په سورته انفال کې په شپږم آیت کې الله پاک فرمایي و اعدو لهم ما استطعت من قوه ومن رباط الخيل ترحبون به عدو الله وعدوكم، خدای پاک وایي چې تاسو په خپل قوت سره یو عصري علوم حاصل کړئ، یو ټیکنالوژي جوړه کړئ چې د همدغه ټیکنالوژي په واسطه تاسې او د ستاسې د پروردګار کوم بندنګه هغه دي کوپار دغه تاسې وویروي. نو په دې کې حکمت همدغه دی، دغه آیات په اخر کې الله پاک فرمایي چې وما تنفقوا فی سبیل الله نوفى الیکم، خدای پاک وایي چې کچیرته تاسو د همدغه ټیکنالوژي څښتنان شئ، تاسو په همدغه سری علومو کې په همدغه ټیکنالوژي کې تاسو کار وکړئ، نو خدای پاک وایي چې تنفقو یعنی تاسو ته به هغه خپل بشپړ مکافات درکړل شي و انتم لا تظلمون او په تاسو باندې دغه کې هغه نه کیږي ظلم نه کیږي، یعنی په تاسو په اجر او ثواب کې به هیڅ ظلم نه کیږي. نو مقصد دغه دی چې دوی د عصري علومو او د اسلام ترمنځ یو ټکر رامنځته کړی دی. همدغه لامل دی چې په کلیو او بانډو کې زیات هغه همدغه محسوسیږي چې دوی همدغه محصلین همدغه زده کوونکي ته یوه ویره وي، د دوی پلارونه د دوی کورنۍ نه غواړي چې په دوی باندې عصري علوم حاصل کړي، البته دا په خار کې وي خو د ټول نه زیات چې کومه هغه په کلیو کې کیږي. او دوی قاری صاحب راځو دی ته
چې تاسو یادونه وکړه چې متعلمین یا هم فامیلنه دا مشکل لري چې هغوی نه غواړي عصري علوم زده کړي. راځو د تعلیمي مرکزونو ستونزو ته. که چېرته وګورو په تیرو نظامونو کې هم داسې سوال چې په کلو او بانډو کې به تعلیمي مرکزونه یو څه کمزوري ول او په ښارونو کې به یو څه قوي ول. ستاسو په اند باندې تر څومره دغه په کلو او بانډو کې دغه تعلیمي مرکزونه کمزوري ول او لامل یې څه؟ لامل هدغه کېدلی شي چې لومړی لامل چې په نننی افغانستان کې یو حقیقت دی چې هغه د هرې برخې ته شاملېږي، نه یوازې دا چې مونږ وایو چې د تعلیم ساحې ته شاملېږي یا د بلې ساحې ته، خو د ټول نه چې د محصلینو د زده کوونکو کوم هغه زیاترین مشکل دی هغه خپل اقتصادي مشکلات شته دي. په دې کې ځینې خلک داسې دي چې دوی خو اقتصاد لري لیکن دوی بیا هم په لوړو زده کړو کې زده کړې کوي، او په دې کې ځینې داسې خلک شته دي چې هغوی اقتصادي ستونزې لري خو د اقتصادي ستونزو سره دوی بیا هم په لوړو زده کړو کې دي، یا هم دا چې دوی مکتبونه وایي، او په دې کې بیا ځینې داسې خلک دي چې هغوی اقتصادي مشکلات لري خو د اقتصادي مشکلاتو له وجې دوی هغه خپلې زده کړې نیمګړې پاتې شوي دي. که چېرته موږ فهم وکړو په کلي او بانډو کې زمونږ د اقتصاد دغه زیاته برخه بزګري مالداري تشکیلوي، نو همدغه محصلین همدغه زده کوونکي چې کله دوی ته هغه د کار زمینه برابرېږي، نه یوازې دا چې د ځوانۍ کوم خرڅ دی هغه دوی په خپله پوره کړي، بلکې د کورنۍ هغه یو لوی باره د دوی پر اوږو باندې سپور پاتې وي، نو له همدې امله دوی نشي کولی چې خپلو زده کړو ته دوام ورکړي. نو همدغه حامل کېدلی شي چې تر ټولو زیات په کلو بانډو کې محسوسېږي هغه د زده کوونکو هغه اقتصادي مشکلات دي چې تر اوسه پورې په دې برخه کې دوی ته هیڅ کار نه دی شوی. او بلکې مونږ وایو بل مشکل هغه هم د یو ښه میکانیزم درلودل نه دي. که چېرته مونږ په اطرافو په بانډو کې وګورو، خصوصا زه که ځان معرفي کړم، زه د پکتیا ځاځیاریوب ولسوالۍ یم. زموږ په ځاځیاریوب ولسوالۍ کې تقریبا تر 40-50 پورې ښوونځي شامل دي د ابتدایي پورې، خو په دې ښوونځیو کې تر 15 تر 20 پورې داسې ښوونځي دي چې هغه هیڅ تعمیر لري نه، هیڅ تعمیر هلته شتون نه لري، او همداسې زده کوونکي د ونو لاندې د همداسې سیرو ته بې د سرپناه نه چې دوی هلته زده کړې وکړي، دوی د پاره نه یو تعمیر شتون لري او نه په همدې اساس باندې، یعنی هیڅ داسې یو ځای شتون نه لري چې دوی هلته یا ښه چاپېریال شتون ولري چې دوی هلته یو زده کړه وکړي. او دریم عامل چې کېدلی شي هغه هم د استادانو عامل دی. ځینې داسې استادان دي چې په اطرافو کې دوی اگر چې دومره هغه نه لري پوهه، ځینې د 12 سیمه لري سند لري، ځینې د 14 سیم سند لري، د همدې اساس باندې دوی زده کړو ته هغه نشي ورکولی. کوم زده کوونکی چې کومه دی هغه کوم متعلم چې دی چې دی د زده کړې حقدار دی، دوی ته هغه خپله برخه درس نشي ورکولی. همدا لامل دی چې زیات استادان دا هڅه کوي تر څو ښار ته راشي، په ښار کې دوی دغه خپله پوهه خلکو ته وښیي، او ځکه همدا لامل ده چې په ښار کې چې کومه امکانات زیات وي نسبت کلو ته، نو زیات لاملونه دي. او بل لامل دا هم کېدلی شي چې مونږ په کلو او بانډو کې زیات مشکلات د کتابونو لرو. داسې زده کوونکي دي چې په هر ټولګي کې که ووایم چې تر 50 تر 60 پورې زده کوونکي شتون لري، خو په دې کې د 50 او 30 نفرو سره هم کتابونه نشته دي. که چېرته موږ ښار ته پام وکړو، نو په ښار کې خو هم یو داسې کتابونه شتون لري چې دوی واخلي، خو لیکن په اطرافي سیمو کې په کلو او بانډو کې چې هلته دوی اقتصاد هم صفر سره ضرب وي، نو دوی نشي کولی چې دوی دغه کتابونه واخلي. نو بل لامل دا هم کېدلی شي چې دوی
د کتابونو د زیات مشکلات سره مخ دي نو دا هم نمینه کېدلی شي. د تیر نظام یا هم نور نظامونه که وګورو په کلو بانډو کې تعلیم ته ډېر پام نه و او په ښارونو کې ډېر پام و او که موږ وګورو دا یو تریخ واقعیت هم دی چې په کلو بانډو کې موږ زیات مشکلات لرو لکه تاسو چې یادونه وکړله او په ښارونو کې نسبتا د دو کچه کمه ده نو دوی باید څه وکړي چې دغه په کلو بانډو ته هم پام وکړي او دغه تعلیم چې دا هغه په کلو بانډو کې هم هماغه شان وي لکه زه رقم چې په ښارونو کې دی؟ باید دوی داسې په میکانیزم باندې کار وکړي چې ها استادان چې دلته په ښارونو کې دي دوی ته په کلو کې امکانات برابرېږي نه، هغه امکانات چې دوی ته دلته په ښار کې برابرېږي هغه امکانات باید دوی ته په هغه اطرافي سیمو کې برابر کړي، په کلو کې برابر کړي. همدغه لامل ده چې زیات استادان کوشش کوي چې دوی راشي دغه خپل هغه ته هری سیمو ته. اوس که زه ووایم چې هر کال د کلو بانډو نه که ووایو مثال یې راواخلو د کانکور امتحان، کانکور یو داسې امتحان دی چې د دې د لارې محصلین چې کومه دی هغه لوړو زده کړو ته ځي. نو په همدې اساس باندې زمونږ د اطرافي سیمو زیات زده کوونکي چې هغوی داسې یو امکانات لري نه، هغه خلک چې هغوی اقتصاد ښه وي هغه دوی راځي ښار ته، په همدغه ښار کې زده کړې کوي د تجربه لرونکو اثر نه. که زه هاته ووایم چې په شپږو کلونو کې په اوو کلونو کې تر اوسه پورې زمونږ د خپلې اطرافي سیمه کې مونږ د یو ولسوالۍ په سطحه یوه امادګي نه لرو تر څو هلته زده کوونکي زده کړه وکړي او هغه ساینسي علومو طبیعي علوم لکه ریاضیات شوله فزیک شله کیمیا شلله یا په همدې اساس باندې نور انګلیسي کمپیوټر، نو داسې یو استادان لرو نه چې هلته دوی هغه زده کوونکو ته یو روحیه ورکړي یو درس ورکړي. نو ځینې محصلین ځینې زده کوونکي مجبور دي چې دوی ښارونو ته راشي په ښارونو کې دوی زده کړه وکړي. نو په همدې اساس باندې چې په ښارونو کې دوی ته زیات امکانات برابر دي دوی باید په داسې یو میکانیزم باندې کار وکړي تر څو په اطرافي سیمو ته دغه استادان واستوي هلته امکانات ورته برابر کړي تر څو زده کوونکي د هر څخه برخمن پاتې شي. خر صاحب یو کوچنی پیغام ولرو چې تاسو باید ووایئ چې حاکم نظام باید په دغه برخه کې څه وکړي، پیغام مو څه دی؟ پیغام مو دغه ده چې باید د محصلینو او د زده کوونکي چې کومې هیلې دي هغه باید همداسې مړاوې پاتې نه شي او نړۍ ته که موږ نن په فام وکړو نړۍ په عصري علومو کامیابۍ ته رسېدلې ده. دوی عصري علوم په خپله خپل کړي دي، دوی علم پوهې ته کار کړی دی. نو زمونږ یوه لویه تقاضا هغه ده چې باید د زده کوونکو د محصلینو دپاره، ځکه دا د یو هیواد ریښې دي، دا د یو هیواد د ملت هیر حیثیت لري. نو په دوی باندې باید یو داسې کار وشي چې تر څو دوی یوه پوهه ترلاسه کړي او د همدغې پوهې پر بنسټ باندې خپل هیوادوال ته هغو کې خدمت وکړي. مننه ډېره زیات، خوشحاله. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. بیا هم ښه راغلاست قدرمن لیدونکو. د خپرونې په دې برخه کې ورځو د هوا حالات ګورو. ګورو چې د هیواد په ځینو سیمو کې د هوا حالات په څه ډول دي. په کابل کې آسمان شین دی، تودوخې لوړه درجه 22، ټیټه 4. په جلال آباد کې آسمان شین دی، تودوخې لوړه درجه 23، ټیټه 15. په کندهار کې آسمان شین دی، تودوخې لوړه درجه 26، ټیټه 8. په مزار شریف کې آسمان شین دی، تودوخې لوړه درجه 23، ټیټه 10. په هرات کې آسمان شین دی، تودوخې لوړه درجه 26، ټیټه 15. په ګردیز کې آسمان شین دی، تودوخې لوړه درجه 19، ټیټه 3. په کندز کې آسمان شین دی، تودوخې لوړه درجه 24، ټیټه 8. په فیض آباد کې آسمان شین دی، تودوخې لوړه درجه 22، ټیټه 8.
زموږ لیدونکو د هوا حالات ول چې په ګډه مو سره ولیدل، اوس ورځو د اثارو بیې ګورو. ګورو چې د هیواد په بازارونو کې د اثارو بیې په څه ډول دي. یو امریکایي ډالر اخیستل په 90 افغانۍ او لس پوله، خرڅول په 90 افغانۍ او 1.5 پوله. یو پاونډ اخیستل په 130 افغانۍ او 50 پوله، خرڅول په 130 افغانۍ او 70 پوله. یو سعودي ریال اخیستل په 30 افغانۍ او 55 پوله، خرڅول په 30 افغانۍ او 70 پوله. یو یورو اخیستل په 103 افغانۍ او 1.5 پوله، خرڅول په 103 افغانۍ او 50 پوله. د امارات یو درهم اخیستل په 40 افغانۍ، خرڅول په 40 افغانۍ او 40 پوله. زر پاکستانی کلدار اخیستل په 501 افغانۍ، خرڅول په 501 افغانۍ او 40 پوله. زر هندي کلدار اخیستل په 1100 افغانۍ، خرڅول په 1100 افغانۍ او 40 پوله. زر ایراني توبان په 3 افغانۍ او 15 پوله، خرڅول په 3 افغانۍ او 40 پوله. یو روسي روبل اخیستل په 1 افغانۍ او 1.5 پوله، خرڅول په 1 افغانۍ او 50 پوله. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. قدرمن لیدونکو، د خبرونه په دې برخه کې را سره ډاکټر صاحب عبدالحق قازاده د داخله نرغیو متخصص په خبرونه کې میلمه دی چې په ډېر مهم موضوع باندې خبرې کوو. د ککړې هوا زیانونه انسان او چاپیریال ته، ځکه عموما چې کله دا فصلونه بدلیږي، خصوصا د ژمي فصل راننوځي، نو یو ډول داسې ګرد غبار همداسې دودونه دا ډېریږي ورسره، ځکه په غواړي چې ټول خلک غواړي چې یو ډول ګرم اوسیږي، نو هر څه چې مخته راځي هغه سوځوي، نو هغه بیا د هوا سره یعنی هوا ککړوي او هوا ته ډېر زیانونه انسان ته او چاپیریال ته ډېر زیانونه رسوي. په همدې موضوع باندې تمکیږو، هیله تر پای راسره ملتیا وکړئ. ډاکټر صاحب سړی مسې خبرونو ته په خیر راغلی. مهرباني، زه هم په خپل وار سره تاسو ته او د شمشاد ترزون ټول تخلیقي همکارانو ته اورېدونکو ته سهار په خیر سلامونه او نیکې هیلې. ډاکټر صاحب، لومړی راځو دې ته چې ککړه هوا یعنی څه؟ ګوري، اکثرا مونږ چې کله د ککړې هوا نوم اخلي، نو اکثرا د خلکو په ذهن کې دا شی راځي چې کله ګردی لوګي او یو بل صحیح سړی ونشي کتلی او په هوا کې داسې په سترګو یو شی احساس کړي، دوی ته ککړه هوا وایي. نو دا یوازې دا ککړه هوا نه ده، بلکې ککړه هوا کله کله هم داسې په ښار کې چې د هوا ډېره روښانه وي، هر یو شی معلومیږي، بلکې په هوا کې د مختلفو غازاتو موجودیت او بیا ورسره د مختلفو ذراتو موجودیت ته ککړه هوا وایي. چې په دغه غازاتو کې لکه په ښارونو کې اکثرا موټرې او نور فابریکې او نور داسې وسایل استعمالیږي، لکه د غاز استعمال چې دی نه مختلف غازات اخراجیږي، لکه د نایتروجن غاز، همدارنګه ډای اکساید سلفر غاز او د ډای اکساید اوزون غاز او همدارنګه کاربن ډای اکساید غاز او ورسره میتین غاز او ورسره کاربن مونو اکساید غاز. دغه ټول غازونه په دې هوا کې موجود دي او دې سره هم پارټیکلز یا هغه کوچني ذرات یا چې د ګرد وي، غبار وي، د هر څه وي، دا چې دی په دې کې ملوث کیږي، چې دغه ټول په مجموع کې ککړه هوا تولیدوي. چې بیا ککړه هوا کېدای شي په داخل د کور کې وي او کېدای شي په خارج د کور کې هم وي، چې د دغه شي څخه دا ککړه هوا تشکیل شوې ده. راځو اوس دې ته ککړه هوا باندې خو پوه شو چې ځینې غازونه دي هغه منځ راځي او یا هم ګرد، غبار او همدارنګه لوګي وي. اوس راځو دې ته چې انسان ته، لومړی راځو انسان ته، بیا راځو چاپیریال ته، چې څه زیانونه رسوي ککړه هوا په مجموع کې. کچیر مونږ وګورو، اول د دې تاثیرات یو د اوږدې مودې تاثیرات دي په انسان په صحت باندې او یو د لنډې مودې تاثیرات د انسان په صحت باندې دي. اول هم د لنډې مودې تاثیرات د انسان په صحت باندې اکثرا دا ډېر زر خلک احساس کوي چې دا د دغه ککړې هوا د وجې نه دي، اما د اوږدې مودې تاثیراتو ته فکر هم نه کیږي چې دا د ککړې هوا له کبله ماته دا مشکل پیدا شوی. خو د لنډې مودې تاثیراتو کې اکثرا کله چې هوا ډېره زیاته ککړه وي،
تاسو ګوري چې سترګې بسري وي د سترګو سوزش په منځ راځي سترګې به درد کوي او د دې سره د پوزې د چې تنفسي ماجرا ده او په دې کې داخل کې واړه واړه ویښتان دي چې د فلټر حیثیت ادا کوي کله دا ککړه هوا دومره چې دغه ویښته هم خپله وظیفه نور بیخي به زیاته شي دا وظیفه بیا هغه وظیفه نشي اجرا کولی چې ککړې هوا مخنیوی وکړي بالاخره دا ککړه هوا زموږ تنفسي برخې ته داخلیږي او په نتیجه کې د پوزې د مخاطي غشا د وچېدو او همدارنګه د هغې د تخریش کېدو سبب کیږي چې په پوزه کې خارښ پیدا کیږي او د دې سره چې دغه کله ککړه هوا په دې پوزه کې داخلیږي او تروغې تنفسي ته ځي نو دغه د پوزې نه واخله دا تروغې تنفسي کې چې دې کې کوم غشا مخاطي ده په دې غشا مخاطي کې مختلف آخذې موجودې دي او چې دغه آخذو به دغه آخذې تنبیه کوي په دې مخاطي غشا کله چې دغه آخذې تنبیه شي نو دې سره چې دلته د ټوخي آخذې هم موجودې دي نو ټوخي آخذې پیدا کیږي آخذې تنبیه کیږي دې سره ټوخی پیدا کیږي او دوهم دا چې کله دغه مخاطي غشا ته دغه الرجنونه یا دغه اجنبي اجسام رسیږي دلته یو ماده په نامه د هسټامین دا افرازیږي او چې کله هسټامین افراز شو هسټامین په خپله د پوزې افرازات زیاتوي چې په نتیجه کې ریزش او زکام منځ راځي او د ریزش او زکام سره سره موږ ګورو چې بستونی کې یو درد او تخریش احساس کوو او د ستونی د سوروالي سبب کیږي او چون دا د تنفسي سیستم لومړی برخه ده نو دا به رو رو د حنجرې طرف ته کوزیږي او د حنجرې د التهاب سبب کیږي چې ته موږ لرنجایټس او کله هم په ماشومان کې ورته خراسک یا زری ویل کیږي چې د زری سبب هم کیدای شي او کله چې دغه پارټیکلز یا دغه غازات او دغه د هوا ککړتیا دنه د سږو طرف ته لاړ شي بیا په سږو کې ګورو چې د مختلفو ناروغیو سبب کیدای شي چې ماشوم ته سینه بغل پیدا کیدای شي او همدارنګه کله د دغه ککړې هوا له کبله نفس تنګي هم پیدا کیدای شي اما په هغه ماشومانو کې چې هغه په ارسی ډول سره او یا هغه خلک چې په ارسی ډول سره نفس تنګي لري د هغوی د مرض د لا تشدید کیدو سبب کیدای شي او د دې سره سره په سږو کې چې د کوچنی کوچنی هوایی کسوړې دي چې دغه کسوړو کې چې د پخپله هوا تجمع کوي تر څو د غازاتو تبادله صورت نیسي نو دغه کسوړې تخریبیږي او د دې ککړې هوا له کبله یو بل مرض په نامه د امفزیما ده چې دا بیا په خپل وار سره د امفزیما سبب هم کیدای شي به د دې سره د انسان په وجود کې نه یوازې موږ صرف د ککړې هوا د لنډ مهالي د غي چکم دي تاثیرات بد تاثیرات احساس کولی شو لکه د ستونی درد شو د پوزې رواني دل شو ریزش شو زکام شو ټوخی شو سینه بغل شو خو او یا ور سره هم د جلد خارښ شو اما وجود محالی ته کې لاړو به په وجود محالی کې زمنګا د وجود هغه حیاتی عذابی چې کومې دي هغه مسببي حیاتی عذابی په دې معنی کې چې هغه د انسان په وجود کې نوي نو انسان ژوند نشي کولای لکه اوس موږ سره زړه دی اوس د انسان زړه کچیر نه وي ژوندې پاتې کیدی شي نشي پاتې کیدی نو دې ته حیاتی عضو وایو او کچیر یو لاس نه وي نو انسان خو ژوندې پاتې کیدی شي نو لاس غیر حیاتی عضو شو نو د انسان په وجود کې په هغه حیاتی اعضاو باندې دا حمله کوي چې هغه کوم اعضاو شامل دي دماغ شامل دي دماغ ته صدمه رسي زړه ته صدمه رسي ځیګر ته صدمه رسي ګردو ته صدمه رسي او شوشونه ته دا پنځه حیاتی اعضاو دي اوس اول په خلا چې د هوا ککړتیا نه چې لکه موږ مخکې ویل چې په دې کې یو هم کاربن مونو اکساید غاز دی کچيري د کاربن مونو اکساید غاز په هوا کې ډېر مقدار یا سویه ډېر لوړ شي نو د دې د لوړوالي به د دې سبب کیږي چې کله موږ د کاربن مونو اکساید غاز تنفس کوو دا په خپل د اکسیجن دا اکسیجن چې د پخپلا د وینې په واسطه د اکسیجن اخیستل را کموي یعنی په دې معنی چې په وینه کې د اکسیجن مقدار کمیږي وینه نشي کولای چې اکسیجن واخلي ځکه چې کاربن مونو اکساید غاز دی نو چې کله وینه اکسیجن کم واغسته نو زړه ته اکسیجن کم رسیږي نو دلته هغه توازن د زړه د پاره د اکسیجن د تقاضا او هغه ته د اکسیجن در رسولو ترمنځ توازن خرابيږي او چې کله دغه توازن خراب شو دا سبب د اسکیمیا کیږي یعنی قلب عضلاتو ته اکسیجن او وینه نرسیږي او چې کله ونه رسیږي نو دا د اسکیمیا یا مایوکارډیل اسکیمیا په نامه یادېږي چې د حملې قلبي ته زمينه مسایده دی یو
دویم دا چې په زړه کې چکم دی چې کله دغه زړه خو اکسیجن ته ضرورت لري، دې غذایي موادو ته ضرورت لري، ځکه په وینه کې اکسیجن، منرال، ویټامینونه هر یو شی ورزی زړه ته تر څو د هغې انساج صحیح دغه شي. نو چې کله نه رسیږي نو د زړه کار زیاتیږي، او چې کله د زړه کار زیات شو د زړه کار د زیاتېدو سره چې دی په خپله د دې د لویوالي سبب کېدای شي، د زړه د غټوالي سبب کېدای شي. او همدارنګه په زړه کې چې کوم دي هغه څلور خانې موجودې دي یا څلور جوفونه دي چې دوی اوزین دي او دوی بوتین دي. بیا دا په بوتین کې د بوتین د دیوالونو د زخامت سبب کېدای شي، یعنی د وینټریکولر هایپرټرافي سبب کېدای شي. اور سور سه هم په خپله په داخل د دماغ کې کله چې کله زړه وینه صحیح پم نشي کولی نو دماغ ته به وینه ښه صحیح نه ځي، او چې کله دماغ ته وینه لاړه نه شي دلته د سټروک سبب کېدای شي. یعنی په خپله داخل د دماغ کې چې دی کېدای شي دلته سټروک ورکی او یو قسمت ته وینه دغه ونرسیږي او هغه قسمت د دماغ خپل وظیفه د لاسه ورکی. او ور سره دلته یو ډیره مهمه خبره دا ده، اکثر دې ته سړی فکر نه کیږي، اکثر زمونږ په هغه هوادونو کې چې هلته د هوا ککړتیا ډیره زیاته وي، یو بل مرض په نامه د الزایمر یا یاد فراموشي ډیریږي. یاد فراموشي دي دي ګوره دا انسان په فکر ته نه راځي چې دا ککړه هوا هم یاد فراموشي منځ راوړي، خو صرف موږ اکثرا یاد فراموشي وایي چې دا اقتصادي وضعیت داسې شوی زمای دغه د ذهن هغه یاداشت کمزوری کړی، یا دا موږ وایو چې جنګونه د ذهن یاداشت سره دي چې اجتماعي، فرهنګي او امنیتی ناخوالی دا د ذهن د ضعیفوالی او د غیاداش د کمزوروالی سبب کیږي. یو علت هم پکې پخپله د هوا ککړتیا ده چې دا د الزایمر یا د یاد فراموشي سبب کیږي. حتی کله خلک چې مونږ د مریضانو نه پوښتنه کوو چې د زوی نوم دسه دی، داسې چرت وهي دو درګه د بل زوی نوم واخلي، بیا وروسته په یاد چې وینه داغه نه دی، دا د دې نوم دا دی، یا ډاکټر وایي زما ذهن په ذهن نه دی، زما یاداش کمزوری شوی دی، زما دغه کمزوری شوی، د دې یاد فراموشي سبب کیږي. او د دې سره سره په ګردو باندې هم منفي تاثیرات اچي، ځکه ګردي یو عضو دا چې د انسان په وجود کې د لابراتوار حیثیت لري، یو دوهم دا چې د وجود د معایاتو د توازن ساتلو او هغه کې د الکترولایټونو د توازن ساتلو وظیفه په لاس لري. په کله چې په وجود کې وینه کې مختلف د هوا ککړتیا یا مختلف غازونه زیات شي نو هغه ګردي خپل یا جی اف آر چې مونږ ورته ګلومیرول فلتریشن ریټ چې هغه خپل فلټر کوي دغه چې دی خرابیږي او کمیږي، او په نتیجه کې د ګردې مختلف آفات منځ ته راوړی شي. او همدارنګه په خپله د لابراتوار د وجود زمونږ بل چې زیګر دی، او زیګر چې دی دا هم په مختلفو ناروغیو باندې اخته کولی شي، کېدای شي زیړی پیدا شي، هپاتایټس منځ ته راشي، او یا هم کېدای شي په خپله د سرطان سبب هم کېدای شي، د ککړه هوا د سرطان د منځ راتلو سبب هم کېدای شي، چې دا د اوږدې مودې تاثیرات دي. سړی په لنډه موده کې احساس کولی نه شي، کله چې په اوږدې مودې کې دې ته دغه مشکل پیدا شو د فکر هم نه کوي چې کېدای شي ماته د ککړې هوا نه پیدا شوي، فکر کوي چې دا ومانه چی شي نه پیدا شوي، نو دا د اوږدې مودې تاثیرات اکثرا خلک احساس کولی نه شي. ډاکټر صاحب په دې باندې پوه شو چې د انسان بدن ته هغه څه ده. اوس یو ډېره بخنه غواړم چې یو خبره بل ډېره زیاته مهمه دا ده چې دغه پخپله ککړه هوا سره دي چې د انسانانو ته دغه کولی شي، بلکې هغه نوی ماشومان چې لا نړۍ ته نه را سترګې خلاصې کړي نه وي، او د مور په بطن په رحم کې هغه چې دی وده او وده او نمو کوي چې هغه جنین دی، د هغې په هغې په وده په رشد او نمو، یعنی ودې او نمو باندې په دواړو باندې منفي اغیزه کوي. یعنی زمونږ هغه میندې چې په خارونو کې اوسیږي هغوی چې کوم ماشومان منځ راوړي، او یا هغه میندې چې په اطراف کې اوسیږي دغه اطرافو میندې چې د هغوی ماشومان صحتمند د وزن د لحاظه د جسامت د لحاظه غټ، اما هغه ماشومان چې په خارونو کې پیدا کیږي اکثریت یې ګوري چې د وزن د لحاظه کم وي، ځکه دغه ماشومان چې پیدا کیږي دوی همیشه کم وزن وي، ځکه نورمال وزن د یو ماشوم چې کله د تولد په وخت کې وي هغه د 2.5 کیلو نه واخله تر 3 کیلو پورې وي، اما د دوی ماشومان همیشه ګورو چې دا ډیر ضعیف وي او وزن د 2.5 کیلو نه کم وي. نو دا پخپله د جنین او همدارنګه په نوي زیږیدلو ماشومان کې د کم وزن د ماشوم د پیدا کېدو سبب هم کېدای شي. ډاکټر صاحب په دې باندې پوه شو چې انسان بدن ته زیانونه څه دي، ځکه تاسو ټولو اړخونو باندې وغږېدلی، اوس راځو چاپیریال ته، لکه ونو بوټو ته دوی ته زیانونه څه دي د ککړې هوا؟ چاپیریال کې خو یو ونې او بوټي راځي او بل پخپله دغه هوا راځي. دغه موږ اکثرا په خبرونو کې او پرسنوي کې ګورو چې دنیا خبرداري ورکوي چې د هوا د تودوخې طرف ته ځي، هوا د تودوخې طرف، یعنی د ځمکې هغه حرارت زیاتیږي او د دې باید مخه ونیول شي. دغه د ځمکې د حرارت زیاتوالی دا د دوو غازونو پورې اړه لري، کله چې په چاپیریال کې د کاربن ډای اکسایډ
او د میتین گاز د دې سویه ډیره زیاته لوړه شي، دا په خپله د چاپیریال د تودوخې د لوړوالي سبب کیدی شي، او د چاپیریال د تودوخې د لوړوالی چې دی دا په خپله د مختلفو ناروغیو او همدارنګه په چاپیریال کې د غشته بوټو او میوجاتو باندې منفی اغیزه کوي. یو دویم پښتو بوټو او په میوجاتو په باسمره ونو چې هغه میوې کوي په دې څه تاثیرات لري. دغه غازات لکه څنګه د انسان په وجود باندې اسی منفی اغیزې لري، همدارنګه په باغونو باندې او په شنو بوټو باندې دا هم منفی اغیزې لري. سره د دې چې دغه شنه بوټي دا د هوا په پاکوالي کې فوق العاده رول لري، خو د دې چې دغه د هوا نه د زراعت او دغه صفاکۍ دوی په خپل په داخل د دې د نباتاتو په نباتاتو لپاره د هغې په میوه باندې هم منفي اغیزه کوي. اوس هغه باغونه چې د ښار ته نږدې وي او هغه باغونه چې د ښار نه لرې وي، نو که چیرې د دې میوې او د هغې میوې سره پرتله کړو، اکثرا ګورو چې دغه ونې اکثرا میوې چې کله نیسي ډېرې کمې نیسي او ډېرې زیاتې نه نیسي نسبت هغه باغونو ته چې په اطرافو کې وي. یو دویم په دې په میوجاتو کې اکثرا میوجات یې خراب شوي وي، په هغه ونه کې چې دی چینجیوالی وي، اما نسبت هغه میوجاتو ته چې هغه په اطرافو کې هغه ډېره صفا سوتره، د دې په خوند کې او د هغې په خوند کې ځمکې تر آسمان فرق وي، د دې ونې په هغه تراوت کې او د دې د هغې په وده او نمو کې او د هغې ونې او وده او په نمو کې فوق العاده اثرات وي. یعنی دا هغه پی ډیر خوي او دا یعنی د دې په وده او نمو باندې هم منفی اغیزه کوي او مختلفې ناروغۍ د نباتاتو منځ ته راوړی شي چې دغه چاپیریال په مجموع کې کسه انسان دی کسه د نباتات دی او یا هم آب و هوا په ټولو باندې منفی په مجموع کې منفی اغیزه غورځولی شي. په لنډ ټوکې راته ووایه ډاکټر صاحب چې څه باید وشي تر هغو هوا ککړه نشي؟ د هوا د ککړتیا د مخه چې څنګه ګورو مونږه چې ورځ تر بلې هوا یخیږي سړیږي، اوس د هوا ککړتیاوې مختلف لاملونه دي. اوس د دې لاملونو مخنیوي لپاره باید هر یو شخص، دا یوازې د حکومت دنده نه ده بلکې دا د هرې کورنۍ او د کورنۍ د هر غړي او د جامعې د هر غړي وظیفه ده. اوس اول هوا سړیږي نو د کورونو د تودوخې لپاره خو باید چې مونږه یو څه استعمال کو یو څه توکي استعمال کو. دلته د توکو د معیار استعمالول ډیر مهم دي او هغه هیوادونه چې هغه وروسته پاتې دي هغوی پیسې نه لري، هغوی مجبور دي چې بې کیفیت توکو څخه استفاده وکړي. اوس اول زمونږ په هیواد کې د ډبرو د سکرو څخه ډیر زیات او خصوصا په کابل کې د ډبرو سکاره ډیر زیات سوځي چې دغه ډبرې سکاره فوق العاده هوا ککړوي او هغه هم تصفیه شوی نه وي. دغه ککړتیا بیا زمونږ په صحت باندې منفي اغیزه کوي او زمونږ د ژوند د لنډوالي سبب کیږي. نو مونږ باید کوشش وکړو چې د ډبرو د سکرو څخه ډیره زیاته ګټه وانخلو. یو دویم په خپله دغه وسایط نقلیه، اوس یو کور ته یو موټر ضرورت دی او یا هم داسې د ډیر مسافې دپاره نه داسې لکه ډوډۍ پسې ځي، نو خلک دومره مستری عادت شوي دي که یو ډوډۍ پسې نانبۍ ته ځي نو موټر چالانوي، نو دغه د موټر چالانول او د هغې څخه چې کوم ګاز راوځي دا په خپله هوا ککړوي. نو د وسایطو زیات استعمال باید مونږ ونه کړو او کوشش وکړو چې مخه بایسکل طرف ته کړو چې کیدای شي داسې لنډې مسافې لکه کارتیناو ته کابل ښار ډېر لنډ دی، دغه لنډو ځینې په بایسکل سره انسان لاړ شي تر څو د هوا د ککړتیا مخه ونیول شي. د دوه او درېیمه خبره دا ده چې په خپل په چاپیریال کې مونږ د شنو ونو غرس کول او یا کرل که هغه دننه په کور کې وي که هغه د باندې وي، ځکه دغه په خپله د هوا په تصفیه کې فوق العاده رول لري. د دې څخه مونږ پنځم په خپله په داخل د کور کې د ګازات د ګازونو استعمالول، ځکه ګازونه هم مختلف دي، با کیفیته ګازونه او بی کیفیته ګازونه. اوس مونږ مخکې خبره ټوله په دې کې راځي چې د اقتصاد پورې، نو که یو چاته وایي چې ته با کیفیته ګاز استعمال کړه، هغه وایي زما اقتصاد دې تقاضا نه کوي چې با کیفیت نو د کیفیت با کیفیت ګازو استعمالول د دې څخه مونږ باید ګټه واخلو. ډیره زیاته مننه. خیر استاد بیرته راګرځو مکسره پاتې شئ. بیا
بیا هم خره خلاص قدرمن لیدونکو د خبرونه دوام نه د خبرونه په دې برخه کې د هواد یو موډل را سره په خبرونه کې میلمه دی خالد نبی چې دغه په فعالیتونو باندې خبرې کوو د تحولات څخه وروسته دغه فعالیتونه دوام لري او کنه ځینې ستونزې ورته شته دي او کنه په دې برخه کې نو هیله تر پای را سره ملتیا وکړي. خالد جان ستاسو خبرونه ته بخیر راغلی. سلامونه د شمشاد نړیوال ټی وی ټول لیدونکو ته او تاسو ته په دې خوندور خبرونه باندې کې هیلي دعا کوم چې د هادوالو ژوند مې لکه درون سهار په شان رنگین او خوشاله اوسي. مننه. خیر اوسي. ها نبی صاحب راځو دې ته چې لومړی تاسو په فعالیتونو باندې خبرې کوو چې تاسو څومره وخت کې موډلنګ کوئ او کله مو دغه موډلنګ په برخه کې قدم ایښی دی او کوم زده کړې مو کړې دي؟ ډېره زیاته مننه. موډلنګ خو چې دا ما دې سره د لیکوالو څخه شوق او ما ته به ډېر خوند راکولو او ما به کله کله په کور کې ځان سره پریکټیس کولو. خو بیا د هغې نه وروسته ما خپل فیملي سره هغه وکړه مشوره وکړه او ما ته اجازه راکړه. تقریبا یو نیم کال کېږي چې زه دې برخه کې راغلی یم او دې برخه کې ما ټریننګ اخیستی. ښه، ټرینینګونه مو چیرته اخیستي دي؟ په دې برخه کې مونږ ټریننګ په دې کې مې چې اخیستي کورس مې اخیستی و چې هغه زموږ کابل کې کورس ته او هغې کورس ته به مونږ په دوامداره توګه تللو او هغې نه وروسته زما کورس خلاص شو. هغوی ما ته سرټیفیکیټس راکړل او اسناد راته راکړل. دلته ما سره اسناد شته دي تاسو زه به لیدونکو ته ورښیم تاسو راته معرفي کوي. سمه ده. دغه اسناد مو چیرته اخیستي دي؟ دا خو ویلنټاینز ډے وه چې 2020 کې وو. سرټیفیکیټ وو په هغه کې ما ګوډ پرفارمنس کړی وو چې هغه یو ډېره غټه شو وه د ویلنټاینز ډے په مناسبت او دا د هغې تقدیر نامه ده. ښه. او دا دا زما چار لیټر ده کله چې زما د ټریننګ خلاص شلو او هغې نه وروسته ما ته هغې کورس کې دغه راکړلی شو. ښه. او دلته یو دانه بل هم دی سرټیفیکیټ ده آف کمپلیشن. ښه. او دا هم زما کله چې هغه کورس مې کمپلیټ کړو داغه سرټیفیکیټ. ښه، ډېر ښه. اوس راځو دې ته چې تحولات نو وروسته ځینې مشکلات او ستونزې رامنځته شوې دي او ستاسو په دې برخه کې ستاسو دغه برخه هم ستونزې لري کنه؟ تاسو ته په دې برخه کې کوم ستونزې جوړې شوې دي کنه؟ آیا اوس هم خپل کارونه په صحیح ډول باندې پرمخ وړلی شي او کنه؟ بلکل، تحولات نو وروسته موږ ته پرابلم نشته، مشکل نشته او موږ بیا هم خپلو هغه تمرینات ته یا غلطي چې موږ به کومې غونډې درلودلې هغې ته مو مراجعه کوله، په کې ونډه مو اخیستله. لکه اوس تاسو ګورئ زما ځینې اسناد چې دي د تحولاتو نه وروسته ما ته راکړل شول چې زمونږ کورس کمپلیټ شوی او یعنې موږ په دې برخه کې اوس څه مشکل نه لرو. خو یو خواست مو دا دی له دې نوي دولت څخه چې موږ دپاره داسې شوګانې جوړې کړي که په هیواد کې دننه وي که بهر وي، ځکه زموږ کلچر زموږ شناخت دی، زموږ فرهنګ او موږ باید فرهنګ خپل فرهنګ نورو ته مخوي. لکه تاسو پوهیږئ چې زموږ فرهنګ چې دا یو ډېر ښه فرهنګ او مشهور ده. لکه زموږ په ګاونډیو هیوادونو کې چې دا اغل تیار کال هم د کلچر په ډی باندې شوګانې نیول کېږي چې هغې نه هر کال زموږ دا لباس زموږ کلچر فرسټ پوزیشن کې راځي. نو موږ دا خواسته چې موږ ته توجه وکړي او موږ ته شوګانې ولرو که په هیواد کې دننه وي که بهر وي. د هیواد څخه بهر مو شوګانې کړي که نه؟ تر اوسه همې نه، د هیواد څخه بهر شوګانې دي کړي. انشاءالله چې دې نه وروسته تصمیم لرو. ښه، یعنې تاسو په دې برخه کې ستونزې هم نه لري؟ لا تر اوسه تاسو ته څه نه دي ویل شوي چې یا دا موډلنګ پرېږدي او یا هم په دې برخه کومه ستونزه درته جوړه شوي؟ لا تر اوسه هر څه تازه دي، نو موږ ته څه نه دي ویلي که دې نه وروسته نو څه هغه شي. تاسو حتماً کوم ګروپ لرئ؟ صحیح ده. په هغه ګروپ کې تاسو سره اوس نجونې هم طبیعي ده چې مخکې به نجونې وي، اوس هم په هغه ګروپ کې د موډلنګ په برخه کې نجونې شته که نه؟ موږ سره په هغې ګروپ کې نجونې وي خو هغوی به کورس موږ نه جدا اخیستلو که نه. یعنی د هلکانو به یو ورځ وه او نجونو به بله ورځ، خو صرف هغلته به په کله به چې شو ته لاړو په هغې ځای کې به یو ځای کېدل. هغه به هم بیا لږ څه به مخکې نجونې تللي هلکان یې هغې نه وروسته نجونې. یعنی په دې برخه کې موږ کوم هغه نه ده کړی. ښه، راځو دې ته چې تاسو دې په دې برخه کې تاسو زده کړې هم کړې دي، په دې برخه کې ستاسو کارونه هم درېدلي دي، نو څه غواړئ چې څه وشي په دې برخه کې باید تاسو سره؟ لکه تاسو مخکې یادونه هم وکړه خو که معلوم راته ووایئ چې په دې برخه کې باید څه وشي، په کومو برخو باندې باید تاسو باندې کار وشي او په کوم برخه تاسو سره مرسته وکړل؟ ما مخکې یادونه وکړه چې کلچر زموږ شناخت دی، زموږ فرهنګ، موږ ته توجه وشي تر څو د خپل فرهنګ نورو ته وروپېژنو. ماشاءالله زمونږ دا فرهنګ پېژندل شوی دی په اروپا کې، په داسې نورو هیوادونو کې. زمونږ دا لباس، زمونږ دا څه چې اغوندو کوم هغه وي، دا هغه ټول خلک ورسره اشنا دي او نه غواړم چې دا بېرته دا اشنایي له منځه لاړ شي. لکه موږ چې یو
تاغل رو چې اوټ اف ساید اوټ اف مایند کنه نو ورجه د خلکو د سترګو نه پناه شي ترسو وړو چې مونږ نور می د مورګو ترسو سره شنه زیات شي چې پراتلون کې کی تاسو یادونه وکړه چې مونږ د هیواد څخه بهر شوز لرو نو پراتلون کې په غلند ورځو کې تحولات څخه مخ کې آی تاسو ته ویل شي ویل چې په څومره وخت به تاسو په هیواد څخه بهر لاړ شئ شوز لپاره کنه او دین مخ کې چې تحولات راغلي وو مونږ نږدې راتلون کې کې شوز لرلو بهر اوس چې دغه څه پرابلم منځته راغو نو لږ څه سرته وځنډېدل ښه راځو دې ته چې تاسو خو یادونه وکړله چې شارټ کورسز تاسو کړي دي لنډمهاله کورسونه تاسو کړي دي په آینده کې تاسو داسې کوم تصمیم لري چې په دغه برخه کې د هیواد څخه بهر لاړ شئ هلته شارټ کورسز یا لنډمهاله کورسونه وکړي لنډمهاله زده کړې وکړي او دا خو به ډېره ښه وي که مونږ ته فرصت پیدا شي مونږ اکسپیرینس به نور هم زیات شي ځکه زمونږ ګاونډي هیوادونو کې هم دغسې کورسونه شته دي لکه زما د استاد چې کوم هغه زموږ د ګاونډي هیواد کورس نه فارغ شوی و بیا دلته راغلی و دغه ایجنسي جوړه کړله او موږ ته ټریننګ راکړو ښه دا ټریننګ څومره وخت وسو څومره وخت مو ټریننګ وکړ تقریبا ما په دې برخه کې یو کال ټریننګ کړی او یو کال نه وروسته ما ته اسناد راکړل شو ښه او تاسو تقریبا تاسو یادونه وکړه چې یو نیم کال کېږي چې دغه برخې ته رانوتی یاستې او موډلنګ کوي همداسې به ښه په دغه برخه کې لا تر اوسه پورې راځئ یو څو پوښتنې وکړو تر ټولو غټه ستونزه چې مخامخ شوی ورسره ځکه مونږ خو په یو فرهنګي او سنتي ټولنه کې ژوند کوو ځکه زمونږ کورنۍ هم مونږ ته شاید اجازه رانه کړي چې مونږ موډلنګ وکړو ځکه داسې دا ټولنه مو همداسې یو ټولنه ده هر څوک یعنې نشي کول د خپل د خوښې کار وکړي تاسو چې کله دغه برخې ته راغلی لومړی یو غټه ستونزه مو څه وه ما خو د خپل فیملی سره خبرې وکړې نو هر څه هغه په ځان پورې تړاو لري هغوی ما ته اجازه راکړه ما کوم داسې مشکل نه دی لیدلی خو یو مشکل به دا و چې کله به مونږ شوز ورکولو ما به چې کوم کلچر لباس اچولی و نو هغه کوم داوران به چې ناست و که نه هغه به داسې لږ د لباس سره به دونه آشنایي نه درلودله نو دغه زما ستونزه او نورې ما ته ستونزې نه دي لیدلې او ما شکر په خپل لباس باندې فخر کړی ځکه زما په د هیواد په کلیزه کې مې یو ډېره غټه شو ورکړل چې تقریبا هلته تر دوه نیم زره پورې خلک ناست وو او په نړیواله سطحه وه په هغه کې چې کله زه سټیج ته راغلم زه ډېر تشویق شوم او ډېر شور او چکچکې ما ته وشي او زه ډېر خوشحال شوم او زه له دې څخه پوه شوم چې ماشاءالله زما فرهنګ زما لباس چې ده هغه په زړونو کې ځای لري او هغې نه وروسته چې کله شو خلاص شوم ما ډېر سلفیان او ډېر ګرم درناوي سره مخامخ شوم نو زه ډېر خوشحال شوم نو په دې برخه کې ما کومې خاصې ستونزې نه دي لیدلې تاسو د لباس پوښتنه خبره وکړله په لباس خو طبیعي ده چې مونږ افغانستان کې ژوند کوو په افغانستان کې ډول ډول فرهنګونه دي ځکه که مونږ ګورو د هزارو ورونو یو رقم لباس دی تاجکو ورونو بل رقم لباس دی همدارنګه د پښتنو ورونو بل رقم لباس دی د ازبکو ورونو بل رقم لباس دی د نورستاني ورونو بل رقم لباس دی تاسو چې په دغه شو کې ډېر زیات هغه شولئ تشویق شوئ تاسو کوم لباس اغوستی زما د پښتنورو نه لباس او عام لباس او دونه یې دا شایان په ځان نه اچولي دا ماره او دا شایان کنه ځینې ماډلز دي کنه ډیر دې شایان نه ګټه اخلي اخ اوس مونږ کې رواج نشته نو کوشش دیو کې سیمپل لباس چې کوم روزانه خلک استفاده کوي هغه لباس دی وړاندې کې زما لباس ساده او عام لباس او ښه لباس او طبیعي ده چې په هر برخه کې مونږ تاسو کار کوو یو ډول خاطرې لرو له ځان سره راځئ تاسو هم یو جالبه خاطره را سره شریکه کړئ چې تاسو ته ډېره جالبه وه او یا هم کله چې در یادیږي یا خان دی یا ډېر زیات خفه کیږي ورباندې ما خو داسې کومه خفهګي هغه نه ده لیدلې خاطره خو زما دا هم ډېر ښه خاطره وه کله چې زه لومړي ځل ټریننګ ته راغلم تقریبا زما دوه هفتې شوې وې او زمونږ یو غټه شو برګزارېدله چې ویلنټاینز ډے وه نو هغه کې ما خپل سر ته وویل چې ټرینر ته چې زه هم غواړم په دې کې برخه واخلم نو هغې وویل چې نه ته خو نه وایې او ته دې کې برخه مه اخله کېدای شي څه غلطي در نه وشي تا ټریننګ نه دی اخیستی خو ما خو دې سره اول نه شک وم به کور کې هم داسې ټریننګ ډېر کولو نو زه چې کله هغې شو ته لاړم په هغې شو کې تقریبا دوه دوه نیم سو موډلس چې وه هغې برخه اخیستې وه په هغې کې بیا شل دانې انتخابېدل هغې نه وروسته بیا لس دانې نو چې کله زه هغې شو ته لاړم ما په لومړي ځل هغې شو کې برخه واخیستله نو په دوه سوه نفرو کې زه ټاپ ټین کې راغلم نو زه ډېر خوشحاله یم او ما مې پلار جان ته هم زنګ ووهله چې دغسې خبره ده په لومړي ځل باندې هم په لومړي ځل باندې او زه ډېر خوشحاله شوم او استاد مې ډېر
خوشحال شو په ما کې استعداد ولیدل چې نه دا کوي شي هغه نو چې ما سره کوشش وکړ برزو ورسته کوم پیغام اخلو ځکه زیاتره ځوانان دي هغه څه چې د دې خوخي یغه نه کوي یا هم دی کورنۍ له خبرو نه چې دی خلاصوسی هم پټول نه کوي خبر نه نو تاسو هغه ځوانان ته څه ویل غواړي چې هغه څه چې دی غواړي باید تر سره کړي زما مسج خو ځوانان ته دا غواړي چې شوق او علاقه هغه جدا دي نو هغه شوق علاقه سره سره دی باید تعلیم ته ډیره توجه وکړي ځکه تعلیم ډیر مهم دی او تعلیم سره سره د خپل مور پلار ډیر زیات خیال وساتي ډیر زیات مننه نو مې چې راغلې خبرونه ته ډیر ښه خاطرات او ډیر ښه خبرې مر سره شي ډیر زیات مننه تاسو نه چې ماته مخ را کوم مننه بیر تر اگرزو مخسر پات شي بیا هم خر اغلاس قدم لیدونکو د خبرونه او رستې برخه د خبرونه په دې برخه کې را سره عمران اميري په خبرونه کې میلمه دی چې په حکومت کې د ځوانانو په وړاندې باندې خبري وکړو ځکه په دې باندې په هیغو چې ځوانان ډیر مهم رول لري په د حکومت په جوړولو کې د هیواد په بیا راغونه کې نو په همدغه موضوع باندې دلته تمکیګو هله تر پای را سره ملته وکړي امیر صاحب ستړي مې خبرونه ته بخیر راغلي د لوی وبون کې سیاستن طلب سپیشل نامه په لومړي سر کې تاسو ته ستاسو تخنیکی او اداري کارکونکو او د شمشاد تلویزیون درنو لیدونکو او ریدونکو ته خپل سلامونه ونی کی هلی وړاندې کوم مننه کوم او خو هم چې تاسو سره په خبرونه کې ملمای من له تاسو څخه اميري صاحب رازو دې ته لمړی چې همیش موږ په دې باندې غږیدلی یو چې ځوانان د هیواد ملا تیر د ځوانان د هیواد په بیرغونه کې ډیر مهم رول لري خنن رازو په دې باندې تمکیږي چې د افغان ځوانانو ظرفیتونه اتصدی کومه برخه کې دوی ظرفیتونه لري کوم استعدادونه لري په دغه باندې تمکیګو معلومات راکې په دې اړه کچيري د نړۍ تاریخ تلند کتنه وکړو بریالي او خپل اهداف ته رسیدلي ملتونه هغه دي چې د ځوانانو له ظرفیتونو څخه ګټه اخیستي دي دلته د مثال په ډول وایو کله چې د دوهمې نړیوالې جګړې څخه وروسته جاپان لري رستوند سره مخ شولو نورستا جاپان په دې فکر کې وو چې سره کوم کول شو مونږ د ځوانانو باندې سرمایه گذاری وکړو سره ډول وکول شو چې د ځوانانو له ظرفیتونو ګټه واخلو هغه نن مونږ جاپان ګورو د جاپان پرمختګ افغان ځوانان ډیر ظرفیتونه لري یعنی هر هغه مسولیت چې ځوانانو ته وسپارل شي ځوانان هغه تر سره کولای شي په دې شلو کلونو کې د حکومت لخوا خاص کار د ځوانانو لپاره نه دی شوی صرف یو موینیت د ځوانانو مونږه د حکومت لخوا تشکیل شوی چې په هغه کې محدود 50 یا 60 نفر اداري کارکونکو پکې وو ولې ځوانانو لپاره خاص نه بیا د ډاکټر صاحب غنی په ورستۍ کې د ځوانانو یو عالی شورا تشکیل شوله چې په هغه کې خپل یو نیم زر نفر ځوانان راوغوښتل شول د سلور د شولېتون څخه چې زه خپل هم د نهمې کمیټې غړی وم ولې هلته شپږ دېش نفر چې کوم اعضا و ټاکل شول هغه هم سیاسي اشخاص وو یعنی د ځوانانو څخه په تیر شلو کلونو کې سیاسي استفاده شوې ده خاص توجه نه ولې ځوانان ظرفیتونه لري تحصیل کړي په دې ناګوارو شرایطو کې تر دکتورا تر ماسترۍ پورې تر دکتورا پورې دوی تحصیل کړي دي په مختلفو اداراتو کې همدا ځوانان چې دوی کار کړي دي او د وطن تجمن پاتې شوي دي یو څو محدود اشخاص شاید وو سیږي چې په تیر حکومت کې دوی په بعضو وزارتونو کې یا په بعضو څوکیو په بعضو بستونو پر راس کې وو ولې هغه به خیانت کړي ولې ټول ځوانان نه کړي یعنی ځوانان د دې ظرفیت لري او ځوانان د یو حکومت او د یو ټولنې د ملاتړ حیثیت لري نو بنان د ځوانان څخه د دغه ظرفیتونو څخه باید عظیمی ګټه واخیستل شي ښه رازو دي ته چې په دې باندې خپل شي افغان ځوانان تعلیم کړی دی په ورستي شول کلونو کې دوی ډیر لاسته راوړنې لري خدای دې وکړي چې حاکم نظام هم دغه په پام کې ونیسي او دوی ته د کار زمينه مساعده کړي تر څو د هیواد په بیا رغونه کې دوی خپل رول ادا کړي رازو دي ته چې په اوسني شرایطو کې د افغان ځوانانو ستونزې کومې دي څه ستونزې سره مخامخ دي په اوسني حالاتو کې لکه ټول ته به تر خوایده دي چې افغان ځوانان لډیر سخت ستوند سره لاس او گریوان دي چې دی بیلګې په ډول غواړم یو څو نکات یاد کما د مونږ د ځوانان تحصیل یافته ځوانان ته په اداراتو کې ځای نه ورکول چې بعضی محدودیتونه وضع شوي دي چې مونږ افغان ځوانان بیروزګاره ګرځي هغه غیر تحصیل یافته غیر تعلیم یافته ځوانان هغه هم بیکاره دي یعنی د کار نشتون د تعلیمی او تحصیلی بنسټونو د دروازو تړل دي چې
په دولتي په هنتونونو د مونږ تړل شوی دی په تقریبا 2 میاشتې کېږي تر اوسه پورې د غوره تعلیم او تحصیل زمينه نه دی مساعده شوی او د شپږم صحه پورته تر 12م سونو په پورې د خزینه ځوانانو او مکاتبو ته اجازه نه ورکول کېږي دا هغه علتونه دي چې ځوانان ناهیلي کوي ځوانان د مهاجرتو کوته باندې او هغه سره مخ کېږي او له هیواد څخه تیښته کوي نو د دې لپاره باید خاصه توجه وشي نو دا هغه څو عمده عوامل دي چې ځوانان په اوس وخت کې د دې ستونزو سره لاس او ګریوان دي راځو دې ته چې د حل لارې څه دي چې تر هغو دغه ستونزې حل شي دغه کومې ستونزې چې د ځوانانو په مخ کې دي دا له منځه ولاړ شي د حل لاره به څه وي د حل لارې دا دي چې د افغانستان اسلامي امارت چې اوس په افغانستان کې بشپړ حاکمیت لري دوی باید د ځوانانو سره څه اړیکه لري ځوانان ته په کوم سترګه ګوري نو خپل استراتیجی او خپل برنامه باید زر تر زره ځوانان سره شریکی کی ځوانان ته اعلان کړي په دې کې افغانستان اسلامي امارت باید په خاصه توجه په دولتي سکتور کې تحصیل یافته ځوانانو ته ځوانان چې د دې ظرفیت لري ماسټری لري لیسانس لري ډاکټرا لري هغه ځوانانو ته په دولتي اداراتو کې ځای ورکول شي اگر چې کا دولتي سکتور هر څومره کوي هم شي ولی د دې ظرفیت نه لري چې ټول ځوانان دي جذب شي نو بنان خصوصي سکتور باندې د کار وشي د کار زمينه دي ورته مساعده شي د ساينس او ټکنالوژي په برخه دي کار وشي په تعلیمي او تحصیلي بنسټونو کې د اساسي لاسراوړنې ولري اساسي کارونه دي وشي او دغه بنسټونو راسته دي علمي اکاډمیک اشخاص راوستل شي تاسو ځوانانو د لپاره د یو غوره تعلیم او تحصیل زمينه مساعده شي او هغه هیوادونو سره چې اسلامي امارات هي رابطې لري چې د بیلګې په ډول چین دی او زمونږ ځوانان نور هیوادونو ته ولېږل شي تر څو هلته خپل تحصیل تر سره کړي دغه نور څه چې افغانستان ته بیرته راشي دلته مصدر د خدمت وګرځيږي یعنی ډیپلوماټیک دزګا باید ډیره کوي ولرو چې ډیپلوماټیک دزګا تر څو د نور نړۍ ته موږ خپل ځوانان ولېګو او همدارنګه هر کال باید موږ لکه سرهنګ چې د کال بودیجې اعلان کیږي او واحد بودیجوي اعلان کیږي همدا ډول هر کال د بستونو اعلان وشي چې کوم څومره ځوانانو لپاره د زمينه د کار یا ظرفیت دولت د دې ظرفیت لري همدارنګه هر ځوان ته د خپلې رښتې مطابق باندې زمينه د کار مساعده شي کچېری زمونږ یو محصول د زراعت لپاره صحه پاره دی نو کچېری دته د زراعت په برخه کې زمينه د کار وشي هم بده په خپل برخه کې رښتې مطابق کار کړی وی هم به د مونږ د زراعت پرسی کې په مختلفو وسو نو بنان باید مونږ یو ګراف ولرو چې مونږ هر کال څومره ځوانان فارغین ورکو په کومه رښتې کې ورکو هغه د پاره سره ول دي زمينه نسازي د کار وشي او دارنګي ځوان کډرونه پیژندل شي ځوان کډرونه سوق دي د دوی یو خاص جامع او معقوله تعریف باید ځوان کډرونه ولرو او همدارنګه ځوانانو د پاره چې ځوان کډرونو لپاره چې په بهر کې کوم سہولتونه برابرېږي هغه اوسنۍ حکومت د افغانستان اسلامي امارات دا سہولتونه باید د ځوانانو لپاره زمينه دی دي مساعده کی او ځوان کډرونو ته خاصه توجه وشي او په دولتي اداراتو کې دوی ته کار ورکړي او دوی سره ازمي ګټه پورته شي ښه امیر صاحب راځو دې ته چې ځینې ځوانان کوم غوته ګورو ناهیلي کیږي زر ځینې ځوانان امیدونه زر له لاسه ورکوي هغوی باید څه وکړي په دغه شرایطو کې سیدا شرایط لږ سخت دي اقتصادي بحران سره هیواد مخ دی که څه هم سوله راغلې ده که څه هم امن ټینګ دی په هیواد کې خو اقتصادي بحران دی اقتصادي ستونزې شته دي خو ځینې ځوانان بیا د حالت په کدو سره یو ډول ناهیلي شوي دي هغه ته پیغام څه دی هغه ځوانان چې ناهیلي شوي دي هغه ته پیغام ده دی چې وطن مور دی راځي د دې مور سره خیانت ونکو وطن پرې نګدو او خیر افسیله وکړو هر څه د درې سلو کلونو څخه ورسته مونږ د یو اسلامي نظام سختنان ګرځېدلی یو د درې سلو کاله د ناخوالو څخه ورسته د درې سلو کلونو کې ټول افغانانو تقریبا 99.5% افغانان مسلمانان دي د ټولو ارزو ده چې اسلامي نظام دلته حاکمیت ولري ولله الحمد نن علي تعالی په مونږ یو لوی رحم کړی مونږ د اسلامي نظام سختنانی ګرځولي نو ځوانان هم باید خپل مسؤلیتونو ته متوجه وسي او افسیله وکړي تر څو دا کوم ستونزې کوم مشکلات چې پیلندي د خدای تعالی حل کړي نو دې لپاره باید دوی صبر افسیله ولري او همدارنګه ولسته پیغام دادی
او د افغانستان د اسلامي امارت مشرتابه مسولینو منسوبینو ته مو دغه دی چې الله تعالی په موږ رحم وکړلو موږ د اسلامي نظام یې راکړو نو اوس راځئ دا په عمل کې ثابت کړو دغه اسلامي نظام په عمل جامه وروغندو د موږ د ټولو ښځینهوو نارینهوو ماشومانو سپینګیرو د ټولو مسؤلیت دغه دی چې راځئ د هر راز همکاري وکړو د اسلامي نظام سره تر څو مونگا بیا د دې شاهدانو نه اوسیږو چې هر څلور کاله پنځه کاله یا لس کاله بعد دی په افغانستان کې یو بدبختۍ سره د مخ اوسیږي نظام د تبدیل و تغییر واوسیږي دغه نظام د استحکام ومومي له دې څخه د اسلامي عمارت چې اوسني کوم مشران دي یا کوم نظام دی له دې څخه فکر نه کوم چې مونږ ښه نظام راشي یا داسې ښه مشران راشي نو دې دپاره مشران هم باید متوجه اوسیږي خپلو مسؤلیتونو ته او عمل کې ثابته کړي چې واقعا د اسلامي نظام دپاره دوی کار کوي او ولس هم او ځوانان هم د دغه اسلامي نظام سره همکار اوسي ښه ورځو دې ته وروسته به د اسلامي عمارت پیغام ته لاړ سو که تاسو هغوی ته هم حتما پیغام لري نړیوال باید څه وکړي نړیوال وایي چې مثلا همیش وایي چې افغانان که غواړي چې لاړ سي خصوصا ځوانان هغوی ته د کار زمینه برابرولی شي دوی غواړي چې هغوی کډوال کړي یعنې د هېواد څخه وځي هغوی ته هم پیغام څه دی ځکه ځوانانو باندې زما په اند باندې یو بد اغېز کوي او ستاسو په اند دا مسله باید څنګه شي اسلامي عمارت په دې برخه کې باید څه وکړي تر څو په دغه برخه کې د نړیوال لاسونه لنډ کړي تر هغو دوی د هېواد څخه بهر ته ونه هڅوي نړیوال او اسلامي امارات باید په دې ارسي کې ځوانانو ته لکه څرنګه مې چې مخکې وویل دوی دپاره استراتیژي خپله برنامې اعلان کړي تر څو د ځوانانو مخنیوی وشي چې دوی بهر ممالکو ته لاړ نه شي ځکه که چیرې هلته د مونږ ځوانان د مونږ کدرونه ځي د مونږ کدرونه په اکثریت چې خارج ته ځي هلته دوی یا ډېروري کوي یا دوکانداري کوي یا نور هغه ولې که چیرې دلته دوی کار وکړي دلته په اداراتو کې کار وکړي مونږ هېواد به د نړۍ له هېوادونو سره سیال اوسېږي نو په دې ارسي کې ځوانان باید بهر لاړ نه شي او اسلامي امارت دوی ته متوجه اوسېږي دلته تر څو کوم مسؤلیتونه چې د ځوانانو په وړاندې لري هغه ترسره کړي که چیرې نړیوال هغه مصارف چې په ځوانانو باندې په بهر کې په یو ځوان باندې دوی کوم خرچ ورکول کېږي یا په کورنیو ته خرچ ورکول کېږي که هغه مرستې په افغانستان کې وشي تقریبا په هغې باندې به د لسو ځوانانو د لس نفرو لپاره به دلته په هغې باندې کار شوی اوسي راځو وروستی پیغام مرو اسلامي امارت باید څه وکړي که څه هم هغه لګیا د اسلامي امارت لګیا دی چې وضعیت زر تر زره کنټرول کړي د ځوانانو د ستونزو په برخه کې باید دوی څه وکړي د افغانستان اسلامي امارت څخه مو هیله او غوښتنه دا دی چې خپلو مسؤلیتونو ته د متوجه اوسیږي کوشش دا وکړي چې مونږ سره ول وکولی شو چې یو بهتره اسلامي نظام اوسیږي او د بشپړ اسلامي نظام او تعریف باید ولري چې اسلامي نظام یعنی څه او په عرصه د خزینه او عرصه کې چې کوم هم ځوانان راځي د هغوی د مکاتبو د پرانیستې په عرصه کې باید دوی زر تر زره اقدامات وکړي او د دولتي اداراتو کې ځوان کډرونو ته چې مونږ په دې وروستیو کې شاهدان هم دیدی یو چې بعض اداراتو کې لکه بهرنیو چارو وزارت او د افغانستان ملي بانک په دې ارسي کې ځوان کډرونه را وستل شول نو همدارنګې نورو ځوانانو ته هم د کار زمینه مساعده شي او د ساینس او ټکنالوژي په برخه کې هغه شي او همدارنګې په ډیپلوماټیکه دستګاه باید د افغانستان قوي اوسیږي تر څو د مونږ ځوان کډرونه خارج ته ولېږدول شي او هلته خپل تعلیم وکړي تحصیل وکړي او دلته مصدر د خدمت وګړي او ولس هم باید د اسلامي امارات سره همکار اوسیږي تر څو دغه نظام دوامداره اوسیږي او د همدې لپاره باید مونږ کوشش ځوانان وروستۍ پوښتنه دا ده چې ځوانان څنګه کولی شي د خپل ظرفیتونه لوړ کړي په خپلو وړتیاو باندې پوه شي که څه هم زیاتره ځوانان په دې باندې نه پوهېږي چې مونږ څه ظرفیتونه لرو څومره استعداد لرو څومره وړتیاوې لرو نو ځوانان څنګه کولی شي چې په دغو ظرفیتونو باندې پوه شي په دغو استعدادونو باندې پوه شي په دغو وړتیاوو باندې پوه شي تر څو هغو په طرف باندې نور هم کار وکړي او نور هم قوي کړي تر څو په آینده کې د هېواد لپاره بریاوې راوړي په آینده کې د هېواد لپاره لاسته راوړنه وسي ځوانان باید تعلیم وکړي مطالعه وکړي او دوی په هغه بعضې سیمینارونو کې په علمي سیمینارونو کې او د ځوانانو د ظرفیت لوړولو په عرصه کې چې کوم سیمینارونه دایریږي په هغو کې دوی هغه اشتراک وکړي او ګډون وکړي او همدارنګه په آخر کې یو بل پیام اسلامي امارت ته لرو چې هغه ځوان کدرونه چې په اداراتو کې مقرریږي هغو دپاره د اسلامي روحیې مطابق باندې سیمینارونه دایر شي په سطح د مرکز او په ولایاتو په سطح د دوی دپاره د اسلامي روحیې مطابق تر څو ځوانان چې کله یو ادارې ته ځي
او په اداره کې کچیر یاغي کار کوي دوی د اسلامي روحي مطابق کار وکي وطن تجمن پات شي نو دې لپاره په دې ارتي کې باید ځوانان هم متوجه وسیږي او اسلامي امارات هم ډیره زیاته باندې امیر صاحب چراغلی خبرونه ته موږ سره موږ ګډون وکړو مننه مننه خیر اوسې قدر من لیدونکو واقعا هم ځوانان د هیواد د ملا تیر دی ځوانان باید د هیواد د بیا رغون لپاره ډیر کار وکړي ځوانان باید خپل استعدادونه باندې کار وکړي همدارنګ هغه استعدادونه چې دوی لري هغوی باید دوی معلوم کړي چې زه په کومه برخه کې استعداد لرم همدارنګ هغه وړتیاوي چې دوی لري هغه باندې باید کار وکړي همدارنګ هغه پوهه چې دوی لري په هغه باندې باید دوی کار وکړي ترڅو په آینده کې ډیر زیات لاسته راوړنې ولري عموما موږ تاسو همیش د ځوانانو په برخه کې دا خبره کوو چې ځوانان د یو ټولنې د ملا تیر جوړوي د یو هیواد د ملا تیر جوړوي دا یو ډول تکراری کلمه ده واقعا دا همداسې ده خو د ملا تیر هغه وخت د ملا د تیر حیثیت ادا کولی شي چې ترغو هغه ځان وپیژني ترغو هغه خپلې وړتیاوې وپیژني ترغو هغه خپله پوهه لوړه کړي ترغو هغه خپلو استعدادونو باندې کار وکړي ترغو هغه خپل هیوادوال ته خپل وین مینې ته یو ډول مینه په زړه کې ولري خپل هیواد ته یو ډول مینه په زړه کې ولري خپل هیوادوال ته یو ډول مینه په زړه کې ولري نو دا ډیره ښه ده چې ځوانان په دغو مسایلو باندې پوه شي نو د خپل دغه وضعیت موږ او تاسو دغه وضعیت رامنځته کړی او دغه وضعیت بیرته موږ او تاسو کولی شو چې بیرته سم کړو او هیواد بیرته په پښو باندې ودرو قدمونو لیدونکو دا زموږ د نن ورځې خپرونه یو خبره باید د یادونه باسم چې تاسو کولی شئ چې زموږ دغه خپرونه د یوټیوب له لارې همدارنګ د سوشل میډیا له لارې د فیسبوک له لارې په درون سار په نوم یو پیج دی چې تاسو کولی شئ هغلته هم د خپرونې تکرار وګوري که څه هم په دې باندې پوهیږو چې دا خپرونه د شنبې څخه تر پنج شنبې پورې هره ورځ د سهار د 9 بجو نه تر 9 بجو پورې خپریږي خو بیا هم تاسو کولی شئ چې تکرار یې په فیسبوک کې همدارنګ په سوشل میډیا کې او نور رسنیو کې وګورئ نو قدر من لیدونکو هیله ده چې تر دې دمو زمونږ ملتیا کړې وي تر بیا چې زه بلال مشل ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم په لوی الله مو سپارم ښې چارې لیدلو مو مننه